بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو پخ سلامونه او نیکو هيله مو هرکلای کوم هاغزه روز خبرونه درانو لیدونکو تراتونکو دریو ساتو داوام کې ویدیو روزه په مهم موضوعات باندې باس او خبري اترې لري او همدارس هاغه ورسپان چې متلهس کړي دا به هم د خبرونه په لړ کې لا تاسو سره شریکړو خو تر هر څه د مخه ارګرزو هاغه خبری سرچینو ته چې تل موراخیز دي دی او نن هم یادونه کوم چې کومر اسن یو پ کوم موضوعات باندې تمرکز کړي دي او په پا پایل کې هم د کرکټ بړي یا دوهمه بړي د زومبابي پر وړاندې ټول افغانانو ته ورکوم چې بیا هم افغان لورغالي خو زليدل او خپل دوی لوبي لازم ووبې سخه وګټلې راګر زما خبري سرچینو ته په علمي سر کې هم اريانا نیوز خبري سرچینې راخلمه هن پر یو سلااتو پرختی پروژو باندې دی یو ډېر ش میلیون ډالر لګې وی په کابل کې د هند سفیر وای هند غواړي د ځل د دا افغانستان په سلور د ورشي ولایتونو کې د یو سلعاتو پرختی پروژو لپاره د 10 میلیونو ډالروم راسته وکړي په افغانستان کې د هند سفیر منپریت وېرا وای دغه یو سلعاتو پروژې به دغه هیوا په ورستاپاته سیمو کې پليشي دا هموري په وینا موخ هله دلته د پرختی پروژو په پلي کېدو کې خپل ونده ترسره او پراتلون کې کې هم نور اقتصادي پروژې پلي کړو دا ملياوله حکومت اجرایی رئیس هند افغانستان خ همکار بولی او لهغه هوادونو چې په افغانستان کې پرورانکاری او لګیا دي غواړي چې کا اقتصادي مرستنه شیکولې لا به صوباتی د هم دډوکړي د هواد اجرایه مشر عبد الله عبد الله وايي هغه هوادونو چې د افغانستان په بیسوباتی توغندي توغولو او ځانمرګ بریدوونکو لاسلري باید وپوهیږي چې لا دغه کاره به ستر لاس نه کړی هند افغانستان په بیا رغونه کې څبانده 2 میلیارډ ډالر لګولي او په بیلابلو برخو کې ترڅنګ په پرمختيي برخو کې هم نه یوازې ونه اخیسته بلکې pangونه هم کړی چې د احرات د سالما بند جوړول یې په اقتصادي برخو کې غوړه بیلګه ده همدا راز راګر سما په خبرتیا د عراق او سوریه د ایشیان کې دیش افغانستان ترشي هغه څه دي چې روسي وي پا کابل کې د روسي سفیر وي ممکن د ایشان په عراق او سوریه کې لامات ورس افغانستان ترشي دا مليامنی د لوی رئیس د ورستي او سرګندونو په خبرګون کې د روسی سفیر الکساندر مانتیس کی وایي چې دا طالبانو په واک مزمک هیڅ ډول مرسته نشته خو ځینې چارواکي د جګړې ناکامي د روسی پر غاړه چوي اوی یو او زل بیا وایم چې لا طالبان هم لاټل نکو او زمک دریض نیونه روخانه ده دغه روسی ډیپلوماټینګار کوي د دې امکان شته چې په سوریه او عراق کې د دایشانو دا لماتې ورسته د غورپک افغانستان ته راشیا او روسی هم له افغانان سره په پولو کې امنیتی تدابیر ډیر کړيدي نو مورې په اړه دا کړی چې روسیا له افغانان سره د تر هغه زیات مبارزې تجمنه دا د سولې خبرو ته د زمینی برابرولو په برخو کې هم همکاري کوي دغه راست په کابل کې د روسي سفارت د میلیارډو دیشو سارتیرو ته په روسيه کې د ذکرش په کله نه زمينه هم برابر کړيده لا هغه روس ته چې په افغانستان کې د داعشین فعالیت د داعشین فعالیت پیل شو په مسکو کې د خطر زنګ و او هل شو خو د افغانستان په شمال کې د داعشین دا د دا فعالیت پراختیا روسیا اړکله چې خپل ځواکونه له افغانستان سره په پوله کې ځای پر ځای او پدې توګه پرې نه کړي چې د داعشین د دا مرکزی آسیا هیودونته واوړي دا هم هغه څه دي چې وخت نا وخت د روسیې لسلره له طالبانو سره په مرسته کې یادونه شوې دا روسی دغه اندیکټه د پالټیکي خي وایي چې مخکیس کله له طالبانو سره مرسته نه د کړی اوس مخ دریض روخانه دی بیا هم بل خبرلاریا نیو خبري سرچینه را خپل ما افغان دولت د کډوالو د جرس تنیدو زمینا برابر کړی هغه څه دي چې د پاکستان بهراني چارو وزارت وېل دي د پاکستان د بهرانيو چار وزیرت وایت راغرو د افغان کډوالو په پندغالو کې ځای نیولای او افغان دولت افغانستان ته د دې کډوالو د ستنې دود زمينه ده برابر کړی شاو خو 2 میلیونه افغان کډوال په پا پاکستان کې هر ځل لاس سي فشارونو سره مخ کیږي او دا چې پاکستان ځان د امریکا تر فشار لاندې ویني نو یوګا مختزي او د افغان کډوالو پندغالي د تر راغرو مرکز بولی د پاکستان د بهرانيو چار وزیر خواجه محمد اسف ویلی مکلا وګړو کلوونو را پدی خو د افغان کډوالو قربتوب کړی چې نور د ملما پاللو وخت پات رسیدلای دی غوړه د چ افغان کډوال بیر تخپل هوا ته ولاړ شي د افغان کډوالو په پنغلو کې تره غر هم شته په همدې دلیل مکلا افغان حکومت غواړي چې جر افغانستان ته د افغان افغان کډوالو د بیر تستانیدو زمينه برابر کړي د پاکستان د بهراني چارو وزارت په 390 ډاٹ واي په روانو سوره زکه یو بل افغان پلاوی پاکستان ته سفر کوي چې د کډوالو سوندو وهام د خبرو یو برخوي د کډوالو چارو وزارت مطبوعاتي صلاحکار حفيز احمد مياخيل ویلي فکر نکوم چې پاکستان په یو ارخیزه تو غټول 2 میلیونه کډوال راستنه کړي لا پاکستان څخه د افغان کډوالو د راستنیدلو لپاره زموږ موک لادرنوي ډګ پلان ترکار لاندې نیولې افغان کډوال په پا پاکستان کې لډی رستم نو سره مخ دی په پا پاکستان کې چه هر طرح غریس بریتر سره کیږي تا ویل افغان کډوالو وځي او لېوی نړي به واسي سره په زور او جبر شړل کیږي په دې یو کال کې زورګون افغان کډوال له پاکستان څخه افغانستان ته راستنه شوی چې لابلابې لو اقتصادي او ټولنیز ستونزه سره مخ شوی دی عمدار از راخلمه بلخوار دیار یانو نیوز خبري سرچنيسته خداتخار د کوکچي ستين د غړ په ولسواليو کې پوزي عملیات پیل شول مسولين وايي د دوشنبه په ورځ د تخار د کوکچي ستين د غړ په درې ولسوالیو کې پوزي عملیات پیل شول چې پکې دولس ولسوالو جل شوی او اتنن نو ټپيان او پنځه کلی هم د ولسوالو لشتون څخه پاک شويدي دا تخار وسیدونکو هيله درلوده له چ افغان ځوکونه ود تخار په پینزو ول سوالیو کې عملیات پیل کړی خدا سي و نشو په شمال ختیس کې د پاوز د لومړی لیوادي ارکان رئیس ډګروال سلطان وي افغان ځوکونه دغه عملیات په درقت خواجه بهاو الدین او ینګ قلعه ول سوالیو کې پر لار اچولې دي او موږ د ټولو درندو وسلو ملاتړ لرو دا تاهرمن یو کمانډاني سرپرست نظام الدین غوری وای پامیرات لا عملیات د افغان ګډو ځوکونو ګډه همغږي سره پیل شوه او وستوالته هم درنده تلفات اوختي دي فاتحار کې دا کمانډو کنده کمانډان سیف الدین وای پامیرات لا عملیات به د دوښمن تر لمن جوړولو پوره روان وی دا مسولینو په ویناله د غو لسوالي او لا پکولو روسه به روان عملیات په خواجهار او دشت قلاو لسوالي کې هم پیل شي راخلمه بل خبردار یو نيو نیوز خبري لا سرچینې څخه په کابل کې لا چاو دي دونکو توکو ډاک مازدا موټر ونیول شو په کابل کې د ملي امنیت وکونکو د کابل ښار د نوې کارټیلې اڑون سیمې یو مازدا موټر چې دوه ټانه چاو ديونکو توکي پکې ځا پر ځای شو و کاشف او ضبط کړای دی د ملي امنیت عمومی ریاست زیاته کړي چې په دې 800 شکمن کسان هم نیول شوې دي د غراز د د غریاست لخوا ویل شوې چې نو مې نه د اخیسته به شلوی خاوريانه نیوز خبري سرچینی ته ویلي چې دغه چا ددون کې توکي لا پاکستان سره افغانستان ته را لګدل شوی و دا په داس حال کې دا چې 14 ورځ روسیي رسانيو په کابل کې د دغه هیوات پر سفارت د بریټاولا چا دلون کو توکو دا ډاک یو مزدا موټر لنیول کېدو خبر ورکړیو خو په کابل کې د دغه هیوات سفارت د یو خبر پاني په پا خبرولو د دا داس یو بریټ مخنیوي نتایدوی او زیاتوی چې په دی وروستي کې دا ورته بریدون وغوښتر لاسه کړی دی د افغانستان حکومت تل حقاني شبکا او د پاکستان استخبارات یا اي اس اي په دوه بریدون کې پر پل نومولې دي همدار ازراګرځم اوس ما هل هم د بي بي سي خبري سرچيني ته د افغانستان شمال کې د بي دوه پنځو سالو ته کو بریدون ډیر شوې دي په افغانستان کې د ناتو په مشرۍ د پري کندم لاټر زواکونو ویلې ده هواط په شمال ختیځ اوس ویل کې د طالب اور پکو د پټنځینو و جړول لاره هوی بریدو نه ډیر کړيدي په دې عملیاتو کې بي دوه پنځوس بم غورځون کې البته کې اهم ګډون لري طالبان وایي دوه بمباريو دوی تکوم زیان نه دا دی اړه ولې همدارا داچې دغه بمباري زیات شوې دي په ملکی تلفاتو باندې هم اندېخني ورسره د زیاتې دوه په حال کې دي د روز وا کو نه د سه‌شنبه په ورځ د فبرورۍ شپږم په غوپا یوه خبرې کلي خبر پانه کې ویلي په تیرو شپږ نیو ساعتونو کې امریکایي ځواکونه په بدخشان ولایت کې د طالبانو پر روزنځایونو هوايي بریدو نه پیل کړي چې هدف یې د چین او تاجکستان پولو تدسیرما د ترګريزو فعالیتونو لمنځه وړل دي بل خو د افغانستان دفاع وزارت بیا ویل دي عملیات سره په بدخشان پڅو لسواليو کې دا وسهوالو مخالفینو د پچنځیونو د جوړولو مخه ونیول شو دا طالبانو یو ویان زبی الله مجاهد پر واتس اپ راسنیو ته په یو واستول شوی پیغام کې ویلي بدخشان او هلمند کې په نښ شوی ځایونه د عامو خلکو دي د دوی په ټکو طالبان حالت نه اوسېدل او مرګ ژوبل هم نه داول اوخته هغه سم چې امریکایي سوکو نو بدخشان او هلمند کې بمبار کړی دي د ولسی وګړو ګنمیشتي سم دي موخته هیڅ مرګ ژوبل نه داوخته په بمباریو کې ویجاړشي وی گاډي د ټیلو ټانکر او هټي د ځای خلکو دي دا راز وکونه واې په برید کې هغه امنیتي تجهیزات لمینځ وړي چې طالبان او افغان امنیتي ځواکونه ویلو د الامی لمخ په دغه بریدو کې 2500 الدولار هدفښتون کې الوتکه هم کارول شوه او د طالب جنگیانو په مورچو یې سلر وښه دقیق هدف سلر وښه دقیق هدفښتون کې بریډونه کړی دی بي دو پانز س ډاوله الوتکه لاتي رشاو خو دوه لس زو رئیس په عملیاتو کې مهم رول لوبولای دی ورانه د افغانستان په سوېلی ولایتونو په تیر بیا هلمن ولایت کې د اورپاکو پر زد لا بي پلوټاو بي دو پانز سالو تکو ډيرا غټه خستل کیده نن را دا راګر زموږ د بي بي سي خبري سر... خبري سرچيني بل خبرته د ډیر اسماعیل خان سی او سیدون سی سی کو د طالبانو دفترونه او موټرونه سوزولې دي دا خبر پختونخوا عیالت په ډیر اسماعیل خان سیمه کې نن د फेब्रुवारी په غم د سیمه سلګونه اپاریدل وسیدون کو د ځای طالبانو پرځت لاليون وکړ او د هغوی دفترونه او موټرونه ته اور ورته کړ ریپورتونه واي په سیمه کې مشت وزیرو ماسیدو بیٹنیو سلیمان خیل او د نورو قومونو مشران وروسته لاغه چې غوښکړه ل체 دوی ورځ مخکې سیمېزو طالبان د ادریس وزیر په نامه یوازوان محصول په ډزو وواجه فدیر اسماعیل کې د پاکستاني طالبانو هغه ډله فعال د څو کال وړاندې د بیت الله محمود په مشري لا خپل لوی سانګي بلل شوی و ویل کې چې دا ډله د مصباح الدین په نامه د یو کمانډان تر مشري لاندې فعال ده او د سیمه خلکوي سرکاري طالبان هم ولې د ویلا پاکستانی حکومت سره تر یو جوړه جوړه ورسته اوس په یاد سمې کې آزاد فعالیت کې او حقاره دفترونه لري د نن ورځ لاريون یو تنظیمون کې او شاهد بي بي سي ته ویل دا سمې خلک لاډی مدير هيسه د پاکستانی طالبان الله ظلم او زیاتې پټنګ نو موړې وای چې ځی طالبانو ډېر وخت د پیسو په بدل کې او په زور کارول سره د خلکو په خپل منځیش خړو کړې پریکړې کول او انځینه وخت د سمې خلکو دښتوا ونه او جنکی هام لاسترلودا داسې میاش میروسیدون کوله بي بي سي سره په خبرو کې پر پاکستاني حکومت او ملیشا زوکو نو تور ولاغه چې لزایی طالبانو سره لاستلر یو ده هغوی کړنو هیڅ ډول سره نه کوي داسې میاوسیدون کې بي بي سي ټوله حکومت په لوی لاس داخله کولو ستیازمک پر سره کې نو وليدي دوی دا حکومت خلک دي نو معلومه خبره ده چې حکومت یې پر هر کار سترګه پټوي په ډیر اسماعیل خان کې د پاکستانی Talibanو د دې ډلې په خوانې مشر عبد الله مسید څو کال وړاندې په یو ډون بریټ کې و وشل شو یا د ډلې د پاکستانی Talibanو لاسلي او لوی سانګنه د زینو خپل منځي مخالفتونو لکبل بلل شو وه هم دا راز راګر زمووس محل هم د ازاده رادیو خبري سرچینی ته عبد الله په ايدام ده محکوم شو بیو شمیر یاو شمیر طالب زندانیانو په اړه به عدالت پليشي عبد الله عبد الله د سشن به په ورځ په کابل کې د خبريالانو د دغه پښتون په جواب کې چا یې په idam محکوم شوی طالب زندانیان به مجازات شي او کنه وویل چې د زینو په اړه به عدالت پليشي خو دا چې څومره شمیر کې طالب زندانیان په idam محکوم شوی عبد الله د لای په اړه څه ونه ویل له د وڑاندې د دی افغانستان د کورنۍ څار وزارت د محبس او توقيف خونو رئیس عبدالحلیم کویستانی د مشران او جرګې په عمومي غونډه کې ویلوی چې په هیات کې شاوخوا 250 تنه پیدا محکوم شويدي. خانمووري په دې اړه چې تومره حغې طالب زندانيان دي څه نو ویلي تر اوسه هیڅ کومي حکومتي څرچینه په رسمي توګه په دې اړه چې ایا د طالب زندانیاو د idam حکومت اولس مشر توشي کړی او کنه څه نه دی ویلي. فراداسشن به پورز یو وسرچ نه چنه نه غختل د موضوع د محرمیت لکبل نو می یاتې ازادې رادیو ته وویل تر اوسه ولسم شهر په ادم ده محکوم شوی او طالب زندانانو حکمونه نه زندان دی توشی کړی خو اوسه طالبان او رسونیو ته پاستولي اعلامی کی ویل چې یو شمیر هغه زندانیان چې د پلي چرخه په زندان کې د لغپل خو نو استل شوی او خای ادم شي دا طالبانو په پیغام کې وژل شوی کزندانیان ادم ای شي دوی بد د 259 پر وړاندې لزان پرته بل مسل عمل وکړي خوا عبد الله عبد الله د سیشن رپورټ خبري اعلان سره په خبرو کې د طالبانو د خبرداري په اړه وویل چې طالبان اوس هم جنایت کوي او د غړله د تاریخ په تور باندې کې زایل لري بل خبره د ازادۍ رادیو خبري سرچینی سخه خلم د بهراني چارو وزارت وې پاکستانيانو منلي چې طالبانو حقاني شبکه تره غري ډلې دي د افغانان او پاکستان د پلاو د سفرونو په لړ کې د 12 آل ټاکل شوې چې د رواني فبروري میاشتې په نهه مڼیټه یو پلاوی له کابله اسلام آباد ته ولاړ شو او د تروريزم سره د مبارزې سولې او تواريخوالي په سولې او تواريخوالي په کومولو په تدریجي ډول د افغان کډوالو د بیرته سنیدو او اقتصادي همکارۍ په تړاو خبري وکړي دغه وزاره د بیان مرستال صفغت الله احمدي وایي پاکستان په پا دې برخه کې پوره چمتوالې خوده لې افغان حکومت هله سرګندوي چې لا دیناسته د پام وړ نتيجې تر لاسکړي خاغلی احمدي ویل کومه ناسته په کابل کې د دوړو ه‌ودونې د پلاو ترمنشوي او پرمختګونه شوي او پاکستانی چارواکو منل چې طالبان او د حقاني شبکه تره غري ډلې دي او لنور ترورستي ډله سره توفیر نه لري د دیوډان د دا ملي امنیت عمومي رئیس معصوم ستانګزیاو د قرانې چارو وزیر وایس احمد برمک هم پاکستان ته سفر کړیو او, او د کابل د ورستیو خنړی بریدونو پاړې اسناد پاکستانیو چارواکو ته سپارلیو په ورستیو کې د کابل پر انشار کنټیننټال او صدرات سلو لاری کې خنړی بریدون اوښول د قرانې چارو وزارت وای پر کنټیننټال هوټل بریټ کې د 12 صبح رانيانو په ګډو نه تلستنه وجه لشيوه و د افغانستان د بهرنۍ څوار وزیر د ناسته پاپای پا کې وویل چې په دیناست کې هم مهم پرمختګونه شوي او د واډا لور په زینو برخو کې هوکړه ترلاسه ده لیدل کیږي ټاکل شوې ده چې د واډا لور ترمنس په یو لړ نور موادو مواردو د بحث او خبرو لپاره د फेब्रुवारी په 9 او 10مه له کابل او پلاوي اسلاماباد ته ولارشي دا خبر سمدی امریکا هغه خبری سرچینې ته خواجه اسفوی افغانانو ته خوست کوم بیر تخپل وطن تلاړ شي دا پاکستان د بهراني چار وزیر خواجه اسفوی ویل چې افغانستان اونړيواله ټوله نه ده دا هغه افغانانو د بیر تخپل وطن ته تا د تاګ لپاره اقدامات وکړي چې د 130 سیسون په پاکستان کې مهاجر دي دا پاکستان د بهراني چار وزیر خواجه اسفوی شخصي ټلویزیون جیوته په افغانستان کې د ورستیو ترحویل زبرې دن پاړه وویل چې د ترحګري د مسالې د حل لپاره د دواړو ملکونو ترمنځ همکاري اړینه ده پاکستانی چارواکي وایي چې ترحګر په پا پاکستان کې د افغان مهاجرونو په کمپونو کې پټانځيونه لري او غاړي چې د افغانستان او غاړي چې افغانستان د مهاجرینو د بیرته تګ لپاره اقدامات وکړي خواجه سیفو وویل چې افغانستان حکومت باید د سرحد امنیت هم ټینګ کړي په افغانستان کې په تیر څو ونیو کې په خنړیو حملو کې پسلګون ملکيان وژل شو دي د افغانان حکومت تر لګوي چې طالبان او د حقاني شبکې غړو په پا پاکستان کې دغه حمله پلان کړې دي پاکستان بیا دغه ټولونه را دوي خاغلی اسف وویل چې افغانستان ورته پوره شوهید نه دی ور کړی او وی ویل چې د واړ ملکونو ته په کار د چ د ترهګری ذات همکاري زیاته کړي تغویل کا پاکستان او افغانستان دواړه همکاري و نه کړې دا مسأله جدي و نه غنی نو تره دا ترهګری د عذاب د عذاب د وم ولري بیا هم ازادي په بښنه سره د امریکا خبر راخلو په کابل کې په پوزي پا مرکز د بریټ لامل دو جنرالان د دندو شړل شويدي دا پانسان د فاوزه را چارواکی وای په کابل کې د لومړی لوادي اوسلي یو لسو مې فرقي پر دویم کنډک باندې دا بریټل کابلیا دا پوز دو جنرالان او پنځه سران له دند شړلې او لوی سران عليته پیژندل دي د وزارت مرستيال بیان محمد رضمنش امریکا غاکت ویل دا لومړی لوادي اوسلي یو لسو مې فرقي قومندان بریج جنرال عبدالسلام اخطګر د لومړی لوادي اوسلي یو لسو مې فرقي در کانو رئیس بریج جنرال غیور د لومړی لواد د دویم کاندک دار خان رئیس جگړان قدرت الله د لومړی لواد د دویم کاندک د اپراسیون عامر جگړان حیات الله د لومړی لواد د دویم کاندک د استخبارات او عامر د لومړی کاندک د چولې کمانډان تورن عبد الله حد ل دند وسخه ګوښ شوې دي د افغانستان د دفاع وزارت چارواکي وای د ملي اردو دغه ګوښ شوې افسران د سیردون ل پارا سرون والی ته هم معرفي شوې دي دا د لويې مياشته په نه مانېټه د داش د لې پينزو وسلاوالو د لومړی لیوادي 11 فرقي پر دویم کنډاک بریت وکړ چې پترس کې د افغان پوزي 11 منسوبين ووژل شول او 14 نوټ چپيان شول دا داش وسلاوالو د دغه بریت مسؤلیت منلی وو جنرال راتمنش زیاته کړل د افغانستان د فوزره 11 فرقي سلوور منسوبين ته چې د یاد بریت پر محالې ځانخه ورتیا کو دلې وو دوي مياشته بښشې تنخوا ورکړې ده د رانویدونکو په همدې سره مو خبري سرچینه هم پاتې راسي غاغ زروزه خبرونه دوام لري یو بل بیل اړتیا او موضوعاتو باندې بحثونه هم لري ملتي عامه غړو خوص هم یو لاندا دمه دهم خړه غلا استړي مشه هند پر یو سلطه پرختی پروژو سباند یو د 13 میلیونه ډالر لګوي په کابل کې د هند سفیر وای هند غاړي د ازل افغانستان په سلوور دي شولتونو کې د یو سلطه پرختی پروژو پر لپاره د 13 میلیونه ډالر ومراسته وکړي همدي اكلات چمدو شو و راپور په لومړي کې نشو بیا په همدغه موضوع بحث لرو هند در چوکات روابط راهبردیاش با افغانستان تفاهم نامه 108 پروژه انکشافی را با هزینه 31 میلیون دلار با وزارت اقتصاد افغانستان امضا کرد سفیر هند میگوید این پروژه می تواند در انکشاف پایدار و بهبود زندگی مناطق دوردست کشور کمک کند ما در سی ولایت افغانستان پروژه های خود را عملی خواهیم کرد و آرزو می کنیم تا با همدیگر در راه اندازی پروژه های انکشافی یک جا کار کنیم و ما در آینده هم در بخش های مختلف به ویژه اقتصادی پروژه های را تدویق می کنیم. از سوی هم رئیس اجرایی کشور هند را همکار خوب افغانستان در بخش های اقتصادی و سیاسی در منطقه دانسته و از کشورهایی که در ثباتی افغانستان دست دارند می خواهد که در ایجاد ثبات همکار شوند. از بیثبات ساختن افغانستان، از راکت پراگنی ها،, ها، از عملات انتحاری، چیزی به دست هیچ کس آید. توقع ما همیست است که کشورهایی که ادعای دوستی با ما دارند دوستی را در عمل ثابت بسازند. هند در 16 سال گذشته در بخش های اقتصادی به ویژه اعمار بندهای آب در کنار دیگر کشورهای کمک کننده در افغانستان سهم فعال داشته است به هر مخه غلاظ پم دغه موضوع اوس بس لرو چې دغه پیسې به سومره پځه ولګيږي ځکه مې شې امرسته شوي دا چې ولګيږي په مرستو کې به فساد موجود او کوم لومړي توبونه باندې باید دغه پیسې ولګول شي خلکو سره سومنه په دې برخه کې باندې خبره اتره وشي پم دغه ټولو موزو موضوع موضوعات بس لرو او په استډیو کې ململ لرو د روي ریاست مرستيال وایند خغلې جاوید فیصله سره په استډیو کې ملمه خغلې فیصله به خير ستړي وشي ډیره مدنه ستاسو د صاحب خير هين مرسته وکړه په لومړي سر کې په دې کېږي چې دغه مرستې په کومه برخه کې ولګيږي کوم کوم لکه وایته نو کې به تر دې د ګرچ ویل کې چې په سلوړ دي ولایتونه کې به ولګي ټول په یو برخه کې لګي کنه په مختلفو برخه کې ډېر مننه د یو سلواته پروژه شوور نه موږ تفاهم لیکونه لاس لیکل دا د افغان سن په یو ډېر شو ولایتونه کې ټول یو سلواته پروژه چې یو ډېر 6.2 میلیونه ډالر پر مسترا پرځه ولر هند کومه کنه دی ا دا د هینده د 7 ملیون ډالری او بیا د 6 ملیون ډالری کومه کوونه یوه ورکړه چی د 500 سره کړیو پروژه د دې شواله داده چی دا ټولې کوچني انکشافي پروژه دي مثلا کوچ پل دی پل چاک دی کوچنی د وبندونه دی سړکونه دی سټډیم دی مکتب دی کلینیک دی کوچني پروژه دي چې هغه پرمختیا دي ټول دا شپ بحثه ده چی لمړی په کلی کې د ولسمالیو د شوراګانو له خوا ډیزاین کیږي دا پروژه د هغې صحي اړتیاو ته کتل کیږي چې مسأله فارسکې د کابل په لسو ناحیه کې د کېدنی کار ته ده دا ډیزاین کیږي د خلکو اړتیاو مطابق مربوطه ریښتونه او وزارتونه کار کوي بلخره پروژه ډیزاین سره د اقتصادي وزارت تابع د هند سفارت به لاخ ځخې پروب کیږي کله چې تایید سوداګرۍ څخه بیا پیسې ورکول کیږي په هغې کې 50 زنه د پروژې چې دي هغه ټول د خلکو د اړتیاو مطابق دی او د خلکو په غوښتنه او ده غوډار ته وسره سم ډیزاین سوي دي یو واسطون ز 14 چې په خوا چې کلمشته هند پیسې راکوله پیسې به موجودې به متأسفانه د افغانان په حکومت کې به عدالت کار نه ځنډېدل چې په چا کې موده کې به موږ مثلا د هغه مرسته 100 پیسو پینځه فیصد د همنا سم صرفه ولای او 15 فیصد د همنا سم صرفه ولای او شوالیدادی چی موږ هم د ترکات پروسه ته چټک کړي ده او هم یو بین الوزاراتو الو بحثونه چې موجود دي چې اقتصاد وزارت مربوطه وزارت سره باید کار وکړي چې هغه پروسه هم چټک وسوي او اوس مشکوله سوچی د هین برساسی پیسو د افغانستان د خلکو لړتیا وسرسم په ټاکلې محلويش کې مصرف کو پرونج د اسراته پروژه امزا سوی د د پههنی لوډز د کرو ا اميروختیا کرهنې د کلیو پرختیا کرکټ اطلاع فرهنګ رادیو تلویزیون شاشه سازي او د اقوام مخابله د وزارت پړوندو ساحو کې یعنی پټوله کې هغه عمومي برخيني وله یو د شولایاتو نشته چې د خلک مستفید کیږي ول د هند د بیلایوا ز امرستو پروژې د افغان سمسورو چلویتنو په تطبیق سيوي دي تر دې ودان دي هم او تر دې وروسته به هم اتويش پروژې نورو وچ راځي او دا په پبلیکونه بلاست کېښ. بل یو اندښنه شمه چې مان غوا تاسو شاید د دې ریوادوال اندښنه لري شي د پیسو یادمرستو پر زینه لګیدلی تاسو ګرځي یاده ونه مکرې چې دا پیسې په خپل ځای باندې ولګي سمره باور موجود په خپل ځای ودلګي او فساد په دغه پروژو کې یاب خوستون په دغه پیسو کې امرستو کې ونشي دا د غرید یو سلواته پروژه تاسو ګرېکه تقسیم کې پرېو د 1000000 ډالر باندې دومره پیسې هر پروژه نه وزی په دې وړاندې چې دا کوم نی پر مختیايي پروژه دی او خپل مستقیم خلک او دولسوال شورا درسخه نظارت کوي د اقتصادي وزارت او پليکون کیا مستفيد کدون کې وزارت هم درسخه نظارت کوي د هند سفارت خپل دی بنان یو داس پروسه ده چې په هغه کې شپاپیا تر نور ټول پروسه زیات یا پروژه ځان کیږي خپل خلک په شریکي تر هغه پروژه دا پروژه پای ترسیږي له هغه نه هیڅخه مشتروسه پوری تشویش نه لرو او په دې برخه کې کوم گزارش هم حتی موجود نه دی ی وزیران تشووش دا وچی پروژې په <ترجمة> ټاکلي وخت کې د ټولې مقدنې مرحله څختیری سی او د اجرا مرحله ته ورسیږي په دې برخه کې موږ همیشه سوند درلودل ځان په دې کې راتلی ایا واخسرن پروژه لذر د خپل فیصل دغه پروژه چې تاسو یادونه وکړه چې یو صلاح ته پرختی پروژه دی پصوم راوختي به پولیسي پصوم راوخت ک پټول په دغه یو دي شولتونو کې تاسو یادونه وکړه عملی شي متفاوته دي ځیني شاید مشورمه اष्टी کې به پولیسي ځیني په یو کال کې ځیني دوه کال وخت ونیسي متفاوته دي ولې په ټوله کې پروژه دا پروژه د اهمیت په دی کې چې شاغه د خلک کولجون سره مستقیم سره کار لري یعنی د دې ټول نه آدې افراد دې چولني هغه کمزورې طبقه او هغه اړمنه طبقه د قدرت ورڅخه مستفيد کیږي او دا د پروژو یو ډېر شبهستي تر دې وړاندې هم مرزدي پروژو د اجرا لپاره او د تفاهم نامې لپاره سوينی پروګرامونه درلودل شي تطبیق سوی دي نتیجه شی وي ولې اوس په دې مرحله کې چې نن مشقرار لري د وزارت طرفه خو به تر دې چې موږ هم قواعد نور ته وساکړې د پرونو د اجراای رس بحث دا هغه ټول وزارتونه ته ویل چې کچې رړتاوي چې د پروژو در شت تطبیق لپاره مش په قواعد نو کې به ښه صلاحیت راوول کچې رړتاوي چې د درکاتو په پروسه کې نور چټک ترمن سسي باید لازم وړاندیزونه با و سی حکومت جمن دي چې لازمي اسانته روانسته چې تر سوبله اخره په دې برخه کې مرسون ځونه درواو په ټاکلي محلويش کې د خلکو د غشتو سره سم پروژې ورته پلس ول. بیا په همدغه داسمه یادونه وکړم د موضوع کې بیا هم ته میگو چې یو د 10 میلیونه ډالر دی په یو د 10 ولایتونو کې وا مصرفيږي اوس پښتنه دا مخکې تاسو ته و نا کړ چې د په هني برخه کې د کارنې برخه کې د ټلویزیون په برخه کې مسله د پیسې خله کې یاد خونزي په برخه کې په کوم برخه مشخص خونزي په پی جوړيږي ولکه یی ولکه تاسو د ټلویزیونونو یادونه وکړه یا میلی ټلویزیونونو سربامره څه کوم مشکلات لري یاد کاوهن په برخه کې څه ډول مرسته ته خو موږ نو برخه کې مرسته به کې څه ډول دغه مرسته ده یو د شاشه 2 بلون ډالر چې مصرفیږي په سلوات پروژو باندې ډیره برخه پروژه د په هني د وزارت مربوط کېږي د په هني د وزارت مربوط پروژه کې هم لوې ورخه د مکاتب جوړولو او په زین مکاتب کې ا د سپورتي مې قانون یا د ورزشی ميدانونو جوړولو ته ځکه ډیره برخه هغه ټول کول سوي دي چې مجله هم د مکاتب په برخه کې د هوا ته کاشه باندې ستونزه لري الله همز موږ اکثره مکاتب تامرات نه لري لا هم کچنیان یې په آزاد هوا کې درس وای او یا هم تر خیمه لاندې د بختن درس وای لذي خطر سره توجه غوي ته سوي دي اما له کسان چې مخ کې ویله موږ د مکاتب پر جوړولو د کلینیکونو پر جوړولو د کومي سړکونو پر جوړولو د حکومتاري د برخې د پیوړتیا لپاره پزرات کې د دینو برخه کې په شاعت په غوښته نه وي ولي پروژه سلواته پروژه دي ټول جذیات کې چیرې تغییب ضرورت وي کولای سيمدار د وزارتونو څښښ لري مو ششکو په ټوله کې پروژې داسې دي چې هغه د خلکو پر روزنی ژوند باندې مستقیم تاثیر اچوي هغه فصل څونه خلکو سره مشوره شوي مثلا دیوزي چې کچیر ته د سړک جوړول ضرورت وي سړک جوړ شي یو څوک د بریښنا لپاره ضرورت لري سولري سيستم مرتفعل شي یعنی خلکو سره په دې برخه کې مشوره شوي چې کوم برخه ته تاسو ضرورت لري کوم برخه کې باید له تاثر مرسته وشي مالکه مخکې اشاره وکړه د دې پروژو یو ښه رښووالې <سؤال> دادیچی دا د خلکو د غشتو نه مطابق مصرفیږي د افغانستان سره د نړی نور هیوا دونه هم رسته کوي مجاهل ته وای چې مج غیر اختیاري بو دی غیر اختیاري په دې معنی چې موږ په هغه کې هیڅ اختیار نه لري د افغانستان خلک په هغه کې هیڅ اختیار نه لري یو ډونر راځي وای چې ز یو میلون ډالر د یو کیلومتر سړک جوړول د پړدرم په دغه صحه کې شاید سړک اجل ارتیا نه وي شاید خلک اوبه وو غوړي د اوبه وو غوته برمیو وهلسی شاید اوغوته مثلا د مکتب جوړول اساسي شرط وي امه هغه مصرفيږي په دې پروسه کې او په دغه پیسو کې چې هند مورسره امراسته کړې ده په دې کې تر ټولو اساسي بحث دا دی چې د خلکو د غوښتنو مطابق مصرفيږي دولسوالي شورا کار کوي دولسوالي شورا د کلستر له طریق څخه د کلستر شورا تا او په بل اخر د ولسوالۍ شورا او مربوطه ریاست مدیریت په ولسوالۍ کې به راځي ریاست په ولایت کې د وزارت په وړاندې شي کله چې خلک یو شی وړاندې کړي چې دغه ارټیا وسنجولسي پروژه ځان کیږي راځي ولایت په سراجي مرکز ته او بلاخره چا پرولې وخت سلسي تطبیق کیږي یعنی هر پروژه تطبیق کیږي دغه سلطه پروژه ټوله ان دغه د یوسلاته پروژه تاسو یاونه دغه یوسلاته پروژه تاسو یا دونه وکړه هين په خپل خوا خو چې په دغه برخې مرستګ کنه افغان حکومت ورته وي نه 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 هغې په هغې یوازې پیسې درې واجدې پیسې په کوم بخ کې غوښتل چې ولګولسي مثبت پروژه ورته ډیزاین ورځو او تاویرکو حقوقي یواز تایید کوي چې بلې هم دغه پروژه تایید ورده په دې کې د پیسې ولګول سي پروژه ډیزاین سمورځار ته او مطابق دی موجه وړاندې ده او کلیچ حقوقي ته رسیږي ی وایسته دي ورکو لري چې رابیل اخره مصطفی هم ليك لاس لیکو مله یو بل, بل نیوکه چیکیږي د پروژو څخه د سار موضوع ده چې یو وخت پروژې شوکیږي پلیکي غوښتنې چاغو ساري په دروستو ګاملی شوي کنه په یکلم پلان لري او په انوک ما چې په دې برخه کې کارو کې خصوص د سار موضوع چې مهمه موضوع ده در ډیر مهم بحثه لږه د مرغ چپتیره کې د غټول کارونه اهميات وچی پروژې تطبیق کړي دي یا پیسې استعمال کړي دي او د کار کیفیت ا د شرط پرني مطابق نو یو یم په ډیرو مواردو کې به تر چاکلې مودې هغه کار ځندې دی لدي خاطر سره مرج د مسالې ته توجه ډېر کړی دی کله چې زوائم د ولسوالۍ شوراګان په دې کې شامل دي او خپل ولسی شوراګان په دې کې دي, دي, دي دا تر ټولو زیات حقوقي ورڅخه نه زیارت کوي په دوهم قدم کې د مربوطه وزارت اړوند ریاستونو او مديریتونو دي چې لده پروژو د تطبیق ل پروسیس خې څار کوي نظارت کوي ترڅنګ مشخصا د اقتصادي وزارت ته چې حقوقي اغه تطبیقونه چې همکاران د دې پروژو لږه څارنه کوي خپل د هند سفارت هم د چلو حقوقي سره مشهراک و د برق کارکو له د کار د کیفیت او د شرط پاره مطابق د پروژې اجرا ا زموږ د کار پولویتونو کې د نظارتي اساسي شرطي درس موږ د څنګه چې حالت ذکر کیږي په شرط باندې کې د هماغه شرایط مطابق پروژه تطبیق کړئ او کیفیت مو په نظر کې نیولای شي باله هم د افغانستان د بیا رغاون په برخه کې تقریبا 2 میلیارډ ډالر مرسته کوي د مرستې په اړه هغهږيږي د هغې مرستې څومره مهمه ده افغانستان لپاره خصوصا د افغانستان د زیربنیي پروګرامونو لپاره ځکه لږه د مرغه چې خلکو امیدونه لري د زیربنیي کارونه باید دوښې نشي شي پتیرا پنځلاسي اشپارص کلو نه کې او څا موږ برېخنان لرو پټوله کې کپديږي چې د هغې مرستې څومره مهمه ده افغانستان لپاره خصوصا د افغانستان د زیربنیي پروګرامونو په حق لا هغه هیند په نړیواله توګه د افغانان لپاره یو ډونر نه دی یعنی مالي مرسته کوي چې هیواني د هغو هیوانو په کټار کې نه راځي زمور سره باید مالي مرسته کړي وي هم هغوی تر دې مهاله پوری اضافه 2 میلیارډ ډالر مرسته کړې ده او ټول مرسته هم په هغو برخو کې لګولې ده چې هغه مستقیم د افغانان د عادي خلکو له ژوند سره په تماس نيسي یا د هغو پروژو مستقیم تاثیرات لري مثلا د ووبو بندونه سړکونه مکاتب کلینیکونه ویالې کاريزوونه پاکولې وجړول په پا دې برخه کې هغوی از مور سره مرسته کوي دا مرسته لري رساسي مرسته په ځریبنه کې تاسو ګورئ چې د افغان هند دوستی باندي دې یو ښکارا مثال دی مثلا کله چې حقوقي موشته په ډیرو سختو شرایطو کې غنم لیږي له هند څخه او کله چې حقوقي په ډیرو سختو شرایطو کې زمورډیر اړمن خلکو د افغانستان په ولیر برتاصمه کې کلینیک جوړوي دا په دې معنی ده چې د حقوقي مرستو د افغانستان د خلکو پر ژوند باندې مستقیمه اغیزه کوي اغیزه یموسبهه اغیزه ولی لا پات نرمه چی مجنور هیوادن لرو چی همسایې مسلمان دي ولی فعالیت کارې نه د همسایې دی او نه هم د مسلمان دی هغه د افغانستان د شمنانو په توګه چaland کوي زموږ سره برغو صحو تمرکز کوي چې هغه د افغانستان د خلک ژوند جوان ژوند په ورزني توګه سره ځپی او د افغانستان د خلکو څخه ارامي شخلی کراري اخلي زموږ توګه ده لکه څنګه چې په نوې جرارې سم په خپل بحث کې ویل شي کڅوک ځان د <متحدث> افغانستان دوست وولي کڅوک فکر کوي چې د افغانستان همکاران او د افغانستان سره غوړې چې شړلې کې ودرې مهمه ده چې په عمل کې ثابته کې هند راضي موشته و پرمختي برخې کار کوي چې فرض کو پل راټه جوړوي پل چاک جوړوي سړک جوړوي لبا ده چې بل څوک راضي په بмун سره هغه ته تأسیسات ال وځوي تأسیسات افغانستان د خلکو لپاره جوړ سوی دي تأسیسات افغانستان د خلکو ژوند به تر ښه کې مهمه <متحدث> ده چې کاتکو کفيکرکويچ زموږ دوستان دي حقوقي دې برخه متوجه اوسيږو او سيږو ا دا سټوونکي چې هغه د افغانستان د خلکو ژوند لخنډونو سره مخ کی. بل یو موضوع چې همیشا انتقاد کیږي دا د توازن موضوع تاسو مشهراو کړل د پاکستان او د هند موضوع. کله پاکستان سرزمين کله هند سرزمين روابط کويږي باې پاکستان دلته یو ډول همکنه ناتلار ځکړي. دا موضوع کوم مهماله چې دا اړتیا لري ترمن توازن باید وساتل شي. لکه تاسو یادونه وکړه هنيو پروګرام علي کوي بیرته پاکستان خرابې توازن سمره مهمه د پیښه کې. مور لهر چا سره شریعه لري غواړه افغانستان همله هنسره حمله پاکستان سره حمله ایران سره او هم د مرکزي اسيا الګا وندانو سره شيړی کوي تاسو ګوري د ایران او امریکا په منس کې د افغانستان د توازن ساتل زموږ د بهرني پالیسي د شی بهرني پالیسي یو ښه مثال دی که څه هم دوی وې ودو په خپل منس کې ستونزې سر درلودلې ولې موږ وته وانه دوی له دواړو دو سره شيړی کوي ولرو ما ما دا توازن مراد کو له پاکستان سره هم هیڅ توند نه درو موږ پاکستان د دم روایي تزمد شمن مه حمايت کاهغه ته به مونامر کاه چې راسیا او زما او منفتا حساب افغانستان کې توران کړي هغه ته چا ودونکې ته کوم ورو کا چې راسیا او زما خلک بشاد تور وسوي هين تروسه پوری زموږ د شمن نه دی حمايت کړي هين تروسه پوری هیڅ داسې فعالیت نه دی کړی چې په افغانستان د خلکو خیر نوي یا فلاح نوي پکشه تاسره سي څه سره مقایسه ورنځي هند راځي 풀 جوړوي 풀 چاک جوړوي مکتب جوړوي کلینیک جوړوي پاکستان راځي 풀 رانهوي 풀 چاک رانهوي کلینیک رانهوي سړک رانهوي او علي پښاد ترسهوي بیرن د هېڅ سره مقایسه ورنځي ولی موجه شي هميشه وایي چې د افغانستان خوره هیڅوک د هیڅ حاضرت نه سي استفاده کولای افغانستان ل خپلوا غونډانو سره ل خپل متحدینو سره د دوا طرفه احترام او او د دوه طرفه منافع په نظر کېول سره غوړتشاركیولري د از موږ بحث پاره نه هم نه هم دي سبب هم ویلې مهمه دا چې زموږ ګورنډر مشخصا پاکستان دو مزدور یا هه مجبور افغانستان پالیسی تغیر کړي او افغانستان د ايوازات پر شولار او قوي هیواتو سره ومه بله هغه غلای فیصله کوي چې زه نه پرجو ورکم خو یادونه وکړل به مرغ کار نه شوی راشوب دی کوي حکومت ځل بنه پرجو ځل بنه کارون د چي مهم حالت یا مثلا د بریخوان موضوع یاد کو خبیل ګده پقبل کو سم بریخوان لرو 12 ساتي 12 ساتني ملي والی حکومت پراتلونکو کیداس کوم پلانونه لري د ځل بنه پروګرامونو لپاره ترټول زیات تمرکز کیږي پر ځل بنه باندې کیږي زکه موږ په دې په یوه ضرورت هم هم دا فکر کوي دا مهم ده دا ورک نه شو یو کار نه دی سوایبل دا د اوږ حاله <سؤال> په ارز موږ زموږ اړتیا حلوي په 3514 کلو کېدنه ریوالو کوماکونو په نتیجه چې مچ مخ کې وویل چې غیر اختیاري بودی جام مصرفېدل او یو شت ردلته کویک امپیکټ پراجیکټس یعنی چې عجل تاثیرات هغه پراجیکټ عجل تاثیرات ولري ځینې کارونه کول په هغه کې بخرید پیسې مصرف وسوي اما هغه لند مهاليو یو سړک راتلل پردا به قریزي نکوله دا به جګرندزي کول مزه ورته ویل چې کلاس وردا جغل اندازي سي په هغه باندې په هغه مصرف دو باندې دوه چند د هماغه سره د تخولس چې خريز کې چې دا دایمه کردی همانه کردی بېران <سؤال> پیسې مصرف سوی مصرف سوی پر ذری بنا باندې کار نوص پر اساسې پروژو باندې کار نوص مثلا د فرانسند د او په بندونو پر کوچنی او متوسطه بندونو چې هغه د کلیو پسات باندې د افغانستان د بزګر او د خورې غریب طبقه مشکل حل کې پراغی تمرکز ونوسو مثلا په ځینو نورو برخه کې چې مزاړتیا و چې مزرفیاتونه باید ورزو په هغه برخه کې کار ونوسو د فتن د افغانستان حکومت ډېر تمرکز پر دې دي چې مور ځربینا ورغو برښنا پروژه ته سره ډېره مشکل به تواګه دلته ماته راځه موږ دې تر څنګه چې د افغانستان په مختلفو ولایتونو او ولسوالیو کې کچنی پروژې لري پرغت پروژه همکار پيل سوې دي چې دغه مشکل په ساس ته حل شي ډېره زياته مننه ده اجراییوی ریاست مرسته یې لوایو جاوید فیصل کور مواله تشکر برنامه خدا با با عرض سلام و صبح بخیر به ادامه برنامه آغاز روز با من لیزا یوسف زی خوش آمدید در این بخش برنامه مرور داریم بر عناوین مهمترین روزنامه های چاپ امروز کابل در نخست آغاز میکنیم از روزنامه اطلاعات روز و مهمترین عناوینش به می میگیریم و به جزئیات بیشتر مهمترین عناوینش خواهیم پرداخت روزنامه اطلاعات روز در یکی از عناوینش نوشته است که هفت افسر به شمول دو جنرال در پیوند به حمله بر با فرقه 111 کابل بعد دادستانی معرفی شدند. افزایش حملات هوایی آمریکا بر مواضع طالبان در شمال شرق افغانستان بیکاری عامل 50 درصد مهاجرت افغان ها پس از سال 2015 مهمترین عناوین روزنامه اطلاعات روز بود و حال هم به چند عناوین مهمش میپردازیم آقای عبدالله خواستار قطع مداخلات تنشزای کشورهای خارجی از افغانستان شد عبدالله عبدالله رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی میگوید که کشورهایی که ادعای دوستی با افغانستان دارند باید دوستیشان را در عمل ثابت بسازند و از هر گونه اقدامی که سبب بیثباتی این کشور میشود خودداری کنند هفت افسر به شمول دو جنرال در پایون به حمله حمله بر فرقه 111 کابل به دادستانی معرفی شد. یکی از عناوین مهم و داغ روزنامه اطلاعات روز رئیس جمهور غنی هفت مقام عالی رتبه به شمول دو جنرال را در پایون به حمله بر فرقه 111 کابل از کار برکنار و به نهادهای عدلی و قضایی معرفی کرد ارگر ریاست جمهوری دیروز سه شنبه هفته ی دلف با نشر خبرنامه گفته که بر اساس هدایت رئیس جمهور غنی هیئت برای بررسی حمله تروریستی بالای فرقه 111 کابل تعیین شده بود که پس از ارائه گزارش, این هیئت تصمیم گرفته شد تا هفت مقام عالی رتبه به شمول دو جنرال از وظایفشان سبک دوش و به مراجع عدلی و قضایی معرفی شوند افزایش حملات هوایی آمریکا بر مواضع طالبان در شمال شرق افغانستان نیروهای آمریکایی در افغانستان خبر دادند که حملات هوایی بر مواضع گروه طالبان را در افغانستان و عمدتا در شمال شرق این کشور افزایش دادند 108 پروژه توسعه از سوی هند در افغانستان تطبیق می شود حکومت هند 108 پروژه توسعه را در افغانستان با ارزش یک میلیون دلار تمویل میکند این پروژه ها در بخش های زیربنا معارف تحصیلات عالی حکومتداری و دیگر بخش های توسعه ای است که در سی بی یک ولایت افغانستان تطبیق خواهد شد و یک موتر مملو از مواد منفجره در کابل کشف و خونسا شد نیروهای امنیتی امنیت ملی یک موتر حامل دو تن مواد منفجره را در کابل کشف و خونسا کردند مهمترین عناوین روزنامه اطلاعات روز بود که به خانش گرفتیم و به مهمترین موضوعاتش اشاره داشتیم و به جزئیات بیشترش پرداختیم و حال هم گزارش داریم در مورد بحثی که ما این ساعت داریم بالای و مهمان برنامه ما هم هستند آقای عبدالقدیر متفی سخنگوی وزارت معدن و بعد از نشر گزارش با ایشان به بحث و گفتگوی خواهیم پرداخت و حال هم ما گزارش البته لیدش هم خونم و بعد از نشر گزارش ما بحث ما را آغاز میکنیم از اوی شورای ولایتی سرپال از چگونگی استخراج نفت این ولایت انتقاد دارند با گفته آنان شرکت استخراج کننده است نامه امضا شده با مردم این ولایت خلاف ورزی کرده است و گفته آنان یک ماه پیش روند استخراج نفت متوقف شده بود اما دوباره آغاز شده است ولایتی سرپول می گوید شرکت چینایی سی این پی سی آی و شرکت داخلی که قرارداد استخراج نفت سرپول را بر عهده دارند با مردم سرپول در پانزده مورد تفاهم نامه را امضا کرده بودند که یکی از این موارد ایجاد تصفیه خانه در سرپل بود اما هنوز هیچ یک از این وعده ها عملی نشده مقامات حکومت مرکزی ایدهی راستا اقدامات جدی و با در نظر داشت منافع اولیای کشور به خصوص باشندگان و سرپل را پلیس سرپل با تایید این گفته ها میگوید نزدیک به یک ماه قبل استخراج نفت متوقف شده بود اما شرکت قراردادی داخلی امر انتقال آن را از وزارت معادن گرفته و دفتر ریاست جمهوری نیز تا یه تماس تلفنی امر انتقالات را داده است این نفت متوقف ماند تا حدوداً یک ماه قبل بود که بار دیگر مکتوب رجنامای پوپل آوردن از وزارت محترم معدن و پترولیم و مکتوب مفهومش ای بود که گویا اینا همون محصولی را که باید به با دولت پرداخت میکرد او را به با بانک به با خزانه دولت تحویل کرده و شما اجازه بارگیری برای نفت که در اونجا متوقف هست بدهید والی سرپل می بخشی از نفت سرپل بارگیری شده و مسئولان شرکت وعده سپردند که در تفاهم با مردم نفت را انتقال خواهند داد سلامت باشین سلام بر شما و بیندگان محترم تلویزیون آرینا آقای مطفی در نخست میخواستیم بحث از این آغاز بکنیم که علت این که قراردادها مشکل پیدا میکنه یعنی تفاهم نما امضا میشه به خاطر استخراج معادن و یا امسال از او و بعدا او مشکل پیدا میکنه چی است؟ بسیار تشکر یکی از مهمترین بحث قراردادهایی است که پروسی دوتلبی ولو که به قراردادهای کوچک و بزرگ باشه بسیار واضح و در نظر به قانون معدن مشخص شده شرایطی که در عقد قرارداد صورت میگیره یا یعنی مسئولیت هایی که کمپنی های متذکره در بخش قرارداد کوچک و بزرگ می مسئولیت‌های مسئولیت های اجتماعی و خدمات اجتماعی هستند و این مکلفیت ها را باید شرکت ها عملی بسازند مثلا در بخش محیط زیست در بخش انکشاف در بخش سرمایه گذاری ها در بخش خدمات صحی مکلفیت ها بر می به شرکت های قراردادی که شما دقیقا. اشاره کردین اما شما بر شرکت های قراردادی تحت کدام شرایط قرارداد میتین ببینید در حدود 16 سال گذشته ما قراردادهای متعدد را داشتیم و عمدتا در این قرارداد ها ما تقریبا 14 چار، قراردادی که بررسی کردیم و در این قراردادها ها عمدتا قرارداد های بزرگ است بررسی همه جانبه را کردیم و ما متاسفانه یگان مسائل را قرارداد قراردادها یافتیم که او از لحاظ تکنیکی از لحاظ اقتصادی و از لحاظ حقوقی مشکل داشت در کل آقای اگر بگین که در طول گذشته از حکومت قبلی در طول حکومت وحدت ملی چند قرارداد وزارت معدن داشته و چقدر این قراردادها را شما با اتمام رساندین و موفق بوده <تصفح> قسمت استخراجی بسیار محدود بوده این قراردادها دلیلی که چرا قراردادها بس ها. نشد ما میخوایم بپردازیم به اما در حدود 16 سال گذشته قرار هایی که عقد شده بود دو قراردادها یافته های مایی است که مشکلات تکنیکی حقوق حقوقی و اقتصادی وجود داشته سنجش هایی که در یک قرارداد اقتصادی باید اجرا شو و سنجش ها به طور منظم یا دقیق نبوده یا شرایط که عقد قرارداد شده و در مقابلش پروسه های دوطلبی و همچنان مسئولیت های اجتماعی شرکتی که واضح کرده پورا نشده متاسفانه با این خاطر ما 14 قرارداد به زیر بررسی منظم دادیم و عمدتاً این قراردادهای بزرگ است قرارداد امودریا افغان تاجک مثل اینک پروژه های بزرگی که قرارداد های کوچک نیستند و بسیار بزرگ هستند همه جانبه بررسی میکنیم دار. مهم این است که ما در طول سه سال در, در طول سه سال گذشته متاسفانه قراردادها ها عقد نشد الا جزی که یک قرارداد ما در بخش نمک در ولایت هرات و ولسوالی غریان داشتیم بررسی‌های ما که نشان می بر تان پیشتر عرض کردم که سه عمدتا مشکلات ما پیدا کردیم به طور عنوان مثلا اگر بحث اقتصادی می سنجش های اقتصادی و قیمت ها را که مثلا بخش رویالتی هستند بخش کرایه سطح زمین است و مالیات است ای بسیار سنجش های مشکلات دارد بحث دومی ما بحث تخنیکی است مثلا شرکت های قرارداد شده که توانمندی و ظرفیتی را نداشتند متاسفانه که با دولت افغانستان قرارداد های خود پیش ببرند بحث سیومیشان بحث حقوقی است و مثلا در قراردادها یک چیز بوده شرایط قرارداد یک چیز بوده یا عملی نمی کردن یا مثلا شرایط و مسئولیت های اجتماعی بدون شک اما در آخر ما قراردادهای بزرگی را مثل قراردادی آموداریا فانتاجوکی قراردادها را به طور منظم بررسی کردیم و شرایط دو را و همچنان مسئولیت های اجتماعی را اونجا دیدیم و تثبیت کردیم که در کدام ساحات کیها تخلف کردند مثلا اگر تخلفات از شرکت های کاری بوده برشان یک منظم تدبیر است که ما این تخلفاتشان باید جبران بکنن اگر مسئولیت های اجتماعی را پوره نکردن باید مسئولیت های اجتماعی را پوره کنن اگر مسئولیت خدمات اجتماعی را نکردن باید خدمات اجتماعی را پوره بکنن دلیلی که ما چرا به شدت تمامی قراردادها را منظم میبینیم و ارزیابی قراردادها را میکنیم به ای خاطر ده. است که ما قرارداد نظر به قوانین معدن به صورت منظم تطبیق بکنیم در ساحه که تطبیق قرارداد نمیشه نظر به قانون معدن قراردادها فسخ میشه به تعویق افتاده میشه جریمه میشن شرکت های معدن کاری و اگر باز اینجا یک مسئله بسیار مهم هم است اگر اینجا مسئله از لحاظ مشکلات اداری خود وزارت معدن و باشه ما در ای آخر یک نقشه را, را, ایجاد کردیم که این نقشه را دیدگاه استراتژیک دولت افغانستان در خصوص استخراج منابع طبیعی افغانستان است که دیدگاه منظم تمامی امورات معدن کاری شکل یک سکتور ملاحظه شده که همه مواردش همه جانبه بررسی میشه و در او راست اقدامات میشه یعنی لایحه که شما در این حکومت جور کردین به خاطر استخراج مادر یعنی میخواین بگوین که فعلا استخراج و یا هایی در گذشته بود در حکومت قبلی مشکلاتش فعلا مشکلات همه رفع شده قراردادها همه باز هم میبینیم که در استخراج معدن طبقه در گزارش مشکلات وجود داره این مشکلات چگونه باید رفع شود دو بحث که در عقد قرارداد مشکلات است و یکی در بخش پروسی استخراج قراردادهایی که در گذشته ها عقد شده بدون شک مشکلات داشته و این مشکلات ما برتون گفتم که بررسی میکنیم ما 14 قرارداد بزرگ به بررسی دادیم و بررسی همه جانبه ما نشان میده که در ایش قراردادها مشکلات وجود داره این باید حل شوه توانمندی وزارت معدن پترولیم ظرفیت وزارت معدن پترولیم است که قراردادها را حل بکنه مشکلاتش حل بکنه ولو که حقوقی باشه تکنیکی باشه و اقتصادی باشه بحث دومی ما استخراج است بهربرداری است که قراردادهای نو این راستا ما نداریم و به زودترین فرصت ما قراردادها رو می داشته باشیم دلیلی که چرا نداشتیم به خاطر که یک مکانیزم عقد قرار داده نداشتیم امه. دیدگاه منظم و استراتژیک برای این سکتور متأسفانه نداشت مکانیزم ایجاد شده به طور مثال برتان میگم امه. در بخش خدمات اجتماعی مسئولیت ما یک نقشه را را میخوایم بپردازم به این نقشه را که بسیار واضح شود نقشه را دیدگاه استراتژیک دولت افغانستان است در خصوص استخراج منابع طبیعی عمدتاً پنج موارد اساسی در زیر بحث است اول شفافیت و حسابدهی است که ما بتوانیم قراردادها را و مدیریت قراردادها را به طور منظم و شفاف بکنیم اه. الا که ما پروسه از شروع قرارداد تا ختم قرارداد و شروع قرارداد تا اعلان از پروسه نظارتی را به طور منظم باید داشته باشیم یعنی حساب باید وجود داشته باشه چقدر استخراج شده به کدام اندازه خدمات اجتماعی ارائه شده به کدام اندازه سرمایه گذاری ها شده چی مسئولیت هایی باید عملی شود مهم. اینی یک بررسی را کار داره, که کاملا آماده هستیم فعلا و نقشه را یکی از مهمترین سند هست مهم. و را آقای متفیچ میتونه در قسمت از که اکثرا گزارشات وجود داره که در استخراج غیر قانونی معدن زورمندان دست داره این استراتژی بتونه که این ای نقطه را هم نظر داشته باشه و دست زورمندان کوتا کنه در قسمت استخراج غیر قانونی نفت و مادر بدون شک این نقشه استراتژیک یا دیدگاه استراتژیک وزارت معدن پترولیمی است که ما همه سکتور را بررسی کردیم و در اینجا استخراج غیر یکی از مزایای بسیار مهمی است که ما نقطه پایان به استخراج غیر قانونی بتیم در این راستا ما برنامه اصلاحاتی را در, در وزارت معدن و پترولیم شروع کردیم اه. که عمدتا یکی از مهمترین فاکتوری نقشه را بوده که ما اصلاحات همه جانبه را در این سکتور بیاریم به طور عنوان در بخش استخراج غیر قانونی ما یک کمیته دارالانشای عالی را ایجاد کردیم که مدیریتش و سکرتاریتی اداره نشار وزارت معدن و پترولیم داره یعنی در رهبری وزارت معدن و پترولیم است و در اونجا ادارات مختلف است ادارات مختلف امنیتی هستند که یا به طور منظم آه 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 کار میکنن تا معذلی که در جایی که استخراج غیر قانونی وجود داره او را پا، نقطه پایین بده مهمی است که یک مکانیزم ایجاد شد ما در دیدگاه استراتژیک ما تمامی شاخص های استخراج غیر قانونی را مشخص کردیم شما گفتین در که مثلا استخراج غیر قانونی میشه عمدتاً ساحت ما هست که اونجا کاملا امنیت وجود داره اما نه. زرمندان هست بدون شک زرمندان کسای هستند که در استخراج غیر قانونی دست دارن و به خاطر که اسمانی استخراج غیر قانونی شویم این کمیته کارش این نمیست که با نیروهای امنیتی مشترکن با یک مکانیزم جدید با یک راهکار جدید کار شروع کردن و در ساحاتی که مثلا استخراج غیر وجود داره مانع شوند ما برشان ما برتون یک مثال میگم در ایراسا که در در یک تعداد ولایت های ما بودن که در اونجا استخراج غیر وجود داشت متاسفانه یا هم مخالفین کار میکردند در اون ساعت عملیات وجود داره شروع شده که ما بتانی مانع استخراج غیر قانونی شویم و مکانیزم ایجاد شده که یک مکانیزم منظم است جوابگو هست تا بتانیم هم مدیریت بکنیم و هم بتانیم ساحاتی که امن است و اونجا زرمندان است دستایشان کت شوه و بتانیم استخراج غیر قانونی رو متوقع بسازیم مصرحیب. من میخواستم سوال کنم از اینکه شما در طول سال جاری و در طول امی عمر حکومت وحدت ملی شما چقدر قرار داده شد و شما گفتیم که ما قرار داده های جدید نداشتیم حالا من میگم که از قرار داده گذشته شما چقدر سالانه اواید داریم اواید وزارت معادن بر ما ا ډیر مننه اوای د برخې چې مونږ یو ډیر منظم برنامه لرو په دې وروزو کې چې مونږ به د قانون پټرولې وزارت اواید په منظم او شفاف ټکي شکل سره لرسنې سره د ویبسایټ لارې شریک کوه هم از تاس په دې وخت کې دومره ویل شو چې د قانون پټرولی مزارت د نوې خبرې پراتکسره او د نوې تګلارې د ملکي دوه سر موږ اواید خوشوي دي دلیل دا چې موږ غیصلاحاتي برنامه شروع کړل دوه دا چې موږ دې اوایدو د راتلو لوړ لپاره منځمه مکانيزم ایجاد کړ او په دې راستي کې په دې یو کال راستي کې موږ وتوانېدلو چې د تسدیونه مقروضه تسدیونه پیسې راټولې کو هغه شرکتونه چې مقروض دي یعنی قرضدار دي د قانون پټرولی موظارت نه غوینه پیسې راټولیکو لدی سره زمونږه واید خوشوې دي نسبتا تیر کلو نو ته او دغه اصلاحاتي برنامه چې کله پیل شوې ده لدی سره زمونږ په وایدو کوم فرق راغله ده او لدی ورسته په اوائدو برخه کې زکه مونږ ټول متکیو په قراردادونو باندې معنی مناوي معنی کله چې قراردادونه ورکړل شي زمونږ اوائد به بيدول نه شکه دې روې فورسټونه به ډېری او موږ به کولی شو په یو غټ اندازي سره د افغانستان په اقتصاد کې د افغانستان په وایدو کې سر رول ولوبو آه. آقای متوی تصدی هایی که مدیریتش بس, بس, شما است اینا چقدر چرا فعالیت های اینا تا کنون احساس نمیشه و مثلا ما میتونیم که بگیم از تصدی نفت پروان بغلان و اینا یاد کنیم مثلا سمنت بغلان با مدرت بسیار سمنت بغلان پروان اینا چرا احساس نمیشه که فعالیت های اینا دیر من گوری من چکل بحث در سازی که و یاد اصلاحات که و اصلاحات مقابل که همیشه لپ څخه خندونه وجود لري کله چې موږ د غیر قانوني استخراج بحث کوو چې دیش موږ د ډیر خلکو تاوان ورسوي ځکه خلک په غیر قانوني استخراج کې ملووس دي پکې خکېل <سؤال> نه په بدون له شک مشکلات بوجود لري بدون له شک چې د اصلاحاتو په مقابل <سؤال> کې خندونه هميشه لپاره وي هم په دې راستوي چې موږ د چلورو تڅديو چې د قانون پټرولیم وزارت تر تسلط لاندې دی او هلت چې د کار کې د دیل لپاره منظم مېکانيزم جوړ کړ د ادارم بر رسیدل ما تاسو مخکې داونه وکړه چې په دې استراتیجیک لور کې زمو یو تر ټولو مهم بحث د اصلاحاتو دی د ادارې باید اصلاح شي اه. اصلاح به دې معنی چې اغه اداري فعالیت نه ویلي تر موثریت او مسمیريته پورې دا ټول باید واضح شي مثلا په هغه ځایونو کې چې مونږ مشکلات لرو اه. مثلا تخنیکی برخو کې مونږ مشکلات لرو دا باید پیوړی شي نو شوکوله په کومه ځمونه حل خواه شوږي مونږ وتوانی دل په یو کال کې ډېری زیات مشکلات د مخینې لري کو البته جزوي لي مشکلاتو مګر د مشکلاتو د حل لپاره تنظیم او میکانیزم ډیر مهم دي مثلا د تغلار وزمون لپاره یو لیدلوري ده د تغلار د هر چا لپاره یو لیدلوري ده چې د قانون برخه کې ده مثلا مونږ سپوي کوچي قررداوندو په کم نویت معنی ورکړو مونږ په دې معنی پوي کوچي اصلاحاتي برنامه کم ځای پیل کو پخام متاسفانه نه پويدل پخام په دې معنی متاسفانه نه پويدل سي په کومو برخه کې کم برخه کې اصلاحات او کومو برخه کې څه ضرورت لري به همی اساس ما تانستیم این نقشه را, را ترسیم کنیم و این نقشه را جوابگو هست جوابگوی ضرورت های ما است مثلا در بخش اصلاحات در بخش اواید در بخش عقد قرار داد در بخش ایجاد مکانیزم در بخش شفافیت پروسهای های داوطلبی و در بخش بررسی های کلی که ما یک نظارت یک نظارت کلی را داشته باشیم بالای سکتور مادن این نقشه را ایجاد شده یعنی مشکلات وجود داره اما تدبی تدبیر به خاطر ]Mm. حل این مشکلات هم وجود داره تا بتانیم این مشکلات نقطه پایانی بدیم تشکر با تشکر بسیار زیاد از آقای عبدالقادر مدفی سخنگوی وزارت معدن که در بحث این صد با ما بوده تشکر تشکر از شما و حال هم همکارم بشیر انصاری از یا بلخ با ما وصل هستن و در مورد آخرین رویدادهای بلخ بر ما معلومات خواهند داد انصاری سلام صبحتان بخیر سلام و صبح شما هم بخیر آقای انصاری باز هم میخواییم که در مورد آخرین رویدات های بر ما بگوین از بلخ آغاز میکنیم دیروز باردگر تا محمد نور در مایش مردمی شرکت کرد که همه باشنده های شرک مرزی حیرتان بودند و باز هم روی خواستهایش تاکید کرد و از میزان کاهش سرمایه گذاری ها ابراز نگرانی کرد و همچنان از بدم شدن شمال با ارک هنوز در کنار از این سخنگوی معاون سخنگوی جمعیت اسلامی که در بلخ می باشه او از آغاز گفتگاه ها میان ارک و جمعیت اسلامی صحبت کرد ای در حال است که حدود دو ماه از ازی این تنش ها و مردم هنوز نگران است از بلخ میریم به جوزجان دیشب بمب های بی پینجا یک پایگاه مهم دایشیان در فلسفالی درزاب جوزجان بمبارد کرد و تا حال خبرنامی که سوی قلوردوی شاهین به ما رسیده گفته میشه که ده ترورست و شمول چهار ادبای خارجی که بیشتر قبلا هم الجزایری و فرانسوی ها و چیچینی ها و ازبکستانی‌ها بود اما هنوز هویت از ای معلوم نیست در این بمبارد کشته شدند و این تا ای یک ماه گذشته دومین بمبارد در پلاسوالی در زاب ولایت جوزجان می باشد در زاب قوشتپه از مهمترین پایگاه های دایشیان در شمال افغانستان محسوب میشه میریم به فاریاب اونجا عملیات نظامی در دو تا از فلسفالی های شیرین با خوج سبز پوش جریان داره به تازگی مقامات نظامی میمنه میگن در ولایت فاریاب که فلسفالی خوج سبز پوش به طور کامل از وجود طالبا پاکسازی شده و تا ای یک هفته گذشته حدود چهل شورشی در ای کشته شدند در مقابل به نیروهای امنیتی هم آسیب رسیده که میگن چند نیروی امنیتی زخمی شده و در کنار از روز قبل که حمله شده بود چهار عضو حزب آزادی در ولسوالی شیرین تگاب فریاب در یک روی روی با طالبا کشته شده بودند و همچنان دفتر حزب آزادی هم تسخیر شده بود که دوباره به توسط نیروهای امنیتی دوباره بازپس گرفته شد در بدخشان هم به مفکنه های بی پینجا و حملات را در چندین ولسولی که تحت تصرف طالبا از عملیات های را انجام داده هنوز از, از تلفات نوشیازی عملیات هوایی جزیات موثق در دست سما امروز ما تلاش میکنیم تا جزئیات بیشتر را در این مورد به دست بیاریم آقای با تشکر زیاد که در مورد عملیات هایی که در ولایت جوزجان فاریاب بدخشان را اندازی شده بود و همچنان گرد همایی آقای عطا محمد نور در ولایت بلخ بر ما گفته این حال هم آقای انصاری میشه در مورد وضعیت بیجا شدگان این سه ولایت که از اثر عملیات ها بیجا شدن به ولایت های همجوار و یا به ولسوالی های دیگر این ولایت ها بر ما در چی وضعیت هستند چقدر کمک ها با اینا صورت گرفته است در این بر ما بگویید ما بیشترین ویدیو شده های داخلی را در میمنه نداریم و همچنان در شهر شبرغان که از ولسوالی هایی که اونجا عملا جنگ جریان دارد به شهر پناه آوردند و مقامات میگن کمک های برای بیجا شده ها صورت گرفته اما فصل سرماس یا نیاز بیشتر دارند به کمک ها همچنان سرپناه که از عمده ترین مشکل مشکلات بیجا شده ها است شب روز تیر کردن در چونین هوای سرد آن هم در زیر خیمه ها خیلی ها دشوار است و دولت برنامه هایی داره نهادهای های امداد رسان هم برنامه هایی داره که در جریان امی هفته بنیاد بیات هم کمک هایی را برای شما را از بیجو شده ها در شهر شبرغان انجام داد و همچنان در شهر مزار شریف هم ما شمار زیاد بیجو شده ها را داریم که از ولایت هنجوار که عملا جنگ اونجا جریان داره آمدن به شهرها پناه آوردن وضعیت خوب ندارن و کمک های زیاد نیاز دارند که کمک های اندکی که صورت گرفته او بسنده نیست آقای انصاری در آخر میخواستیم در مورد وضعیت بانوان هم در این ولایات بر ما بگویم. به خاطر حل مشکلات بانوان دو روز پیش شماره از زنان در ولایت جوزجان با والی ولایت جوزجان گفتگو داشتند و خواستار حل مشکلاتشان بودن همچنان به بانوان در جوزجان بانوان که رانندگی می از خیابان آزاری شکایت داشتند و همچنان خشونت ها به پیمانه زیاده در ولایت جوزجان هنوز با پرجاست که گراف خودکشی ها را هم ما داشتیم که از سرپال 20 خود خودکشی در یک سال بود که و قتل خادم ها که بیشترشان توسط نیروهای خیزش مردمی و پلیس محلی قلم داد شده بود و بیشتر کسایی که این قتل ها را انجام داده بود هنوز به دادگاه کشانیده نشده و پرونده های کم از این قضایا به رسیدگی شده در بلخ نگران هستن، از ها بانوان، اما روال عادی زندگی هنوز جریان داره، و با مشکلات انوز پا تشکر با تشکر بسیار زیاد از همکارم بشیر انصاری از اینکه از استودیوی بلخ با ما بودن و در مورد آخرین رویدات های سمت شمال بر ما معلومات دادن و همچنان در مورد عملیات هایی که در ولایت جوزجان فاریاب بدخشان راه اندوزی شده و اینکه چقدر تلفات به گروه،, گروه های مخالف مصالح دولت وارد شده و همچنان در مورد وضعیت بانوان و همچنان افزایش خوشونتی بانوان در سمت شمال چقدر افزایش یافته و چقدر عاملین اینها به دادگاه کشانیده شدن هم بر ما گفتن تشکر آقای انصاری و حالا هم در این قسمت از برنامه وقفه کوتاه داریم و بعد از وقفه کوتاه برنامه آغاز روز ادامه دارد ده هم خلاق لاست په افغانستان کې د افغان امنیتی ځواکونو له لوري یا پټولکی د امنیتی اورګانون له لوري د جګړه عملیات پیل شوه چې افغان حکومت وایي د دوی هدف دا دی هغه سیمې چې وسلوال مخالفین هلته فعالیت کوي یا هغه سیمې چې وسلوال مخالفین د غصمو کنټرول تر لاسه نه لري هغه سیمه به تبعه د وسلوالو مخالفینو څخه نیول کېږي په داسې حال کې چې موږ وټاس شایدا نه تر ډیره نیوکه ده کېږي په کوم سیمه کې چې افغان ځواکونه عملیات ترسره کړي کله چې عملیات پې ترسېږي به وسلوال هم هلته پټول کې ځمونیه مليات څومره مهمه دي ځکه ولکيږي چې د پصلی پراتک سره چې د جنگ موسم هم ګڼل کېږي خای یاداسا اندخنیږي چې شاید جګړه زور واخلی له بل خو په دغه ورسته کې ولسمشرغني یو څلور سلوس پته جنرالان هم تقاوت کړل شي د یو شمېر کسانو له خبرګون سره هم مخامخ شو دا چې ضرورت په داسې وخت کې کسان یا جنرالان تقاوت شي سمره ضرورت او ضرورت نه په ټولو موضوعاتو په باس لرو او په استډیو کې ململ ارعو سیاسي شنن کې خاغلې امين الله شايق خاغلې ستل مشه چکو خاغلې شايق زمونی عملیات پیل شوي افغان حکومت وی, وی چې د دوی هدف ده هغه سیمه چې د وسله والو تر کنټرول لاندې دي هغه وسله والي چې د وسله والو تر کنټرول لاندې دي هغه وسله والي هغه سیمه به بیت نه ول کیږي تاسو د جمی عملیاتو تپکم نظر ګوري مخکې تیر کلو نه بعد جمی پراتک سره تر ډیره پورې جګړه نه وا جګړه وساده کیده خو څو کلمې وتا شاید نو چې د جمی پراتک سره بیا هم جګړه وا پس اکثر ولایتونو کې جګړه روانه وي او شای کی کی دا سویل کیږي چې شاید په راتلونکو پصاله کې لا جګړه زور واخلي د جمی عملیات څومره محمدي حسین د جنگي فصل لپاره د وړي موسم لپاره د پسرلي لپاره تاکتیک بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسا سلام ټول دن کو ورو دن کو ته او سحر نه مرغه کاش کې مو په افغانستان کې د جنگ جګړو نوم ناخسته ل او جنگ جګړې مو پايتره سوال وي او دلته وس په سولې سبات کې مونږ تا او تاسو ژوند کو او د بیا رغاونی او د جوړونې په خاطر مو دخپل هیوات کار کول کا خو متاسفانه چې په باندې باندې او د افغانستان په خاور باندې په خلقو باندې د جګړه تپل شوې ده او د دې جګړې نه د خلاصون لارې چارې ډېرې مغلقه دي لکه څنګه چې جنگ جګړه چې مغلقه ده همغه لارې چارې هم ډېرې زیات مغلقه دي د افغانستان دولت په درستون کې لول کې ډېر کل زیات کوشش وکړي دین روزي خو په تاسف سره چې لا تر اوسه پوري د دی دې څرک نه معلوميږي چې موږ به کله د دې جنگ جګړو نه روزو نو کله چې جګړه په افغانان ته پل شوې ده د افغانستان په دولت په امنیتی قوتونو باندې ته پل شوې ده د افغانستان امنیتی قوتونو مکلف دي چې د افغانستان دخل کونه او د افغانستان د خاورو دفاع وکړي چې دې زیات دي موسمي جنگونو سر موافق سره موافق نه مغه په دې خاطر باندې چې تاسو ګوري په افغانستان کې په تاسف سره په دې ورستوي کولو کې چې موږ جنگ جګړه ګورو او کوړان د تاریخ ته تاسو هم دې جګړو ته وګورئ دا په موسمی لحاظ نه نو بلکې د کال 1210 ته هميشه بدلته جنگ خو کله ناکله به د موسم په لحاظ یاندې زمانی ژيمه جمع پرات اکثر په هغه ځایونو کې چې یخ ډیر زیاتی و او رليګي دشمن د پاره به الټه اكمالات او لارو ته غراته کېدوه او زمينه کوم مسايده وا جنگ بلک راټیچېده خو تاسو ګورئ چې په دې وروستیو کالونو کې هم دښمن په هغه امکانات پیدا کړی دی چې د خپل ځاند ژمه دې یخ نه په سلابه نه وساتي او هم دغه فضا هوا هم ورسره مرسته کوي دغه په دي خاطر چې ژمیم چن انجم نه ني نو تاسو ګورو چې تاسو په کابل کې سکهاله دوا او اسراک نشته ده په نور ځان کې نشته ده نو جنگ جګړه تا و ده او د افغانستان دولت په هر کاله وي او سکهاله هم په تایل و چې په هاغه نقاطو کې په هغه ساحو کې چې دشمن پاتې دی اوسې باغانوخته باندې په دوی خپل تاروزون ته تا د امور کې ترڅو دو دوی هغه زال چې ته موجوده غدمه بیني سره د دې چې سره د دې چې یو وخت په ډیر واځي ډول باندې اوس جهانیان هم په دې باندې پويږي چې د افغانستان د دولت مصالح مخالفین په افغانستان کې دایمي پایګاوی په سلام باندې نلری رهبری د افغانستان د قلمراونه او د کرخونه بیرونده او د بیروند خانه دوی افغانستان تر راځي او تګ راتګ کې Uh, خوبیا هم هغه اشخاص uh, او افراد چې دلته پات کې وړ چملياتو کې د افغانستان دولت هم د دو وخت نه په استفادې باندې uh, یعنی چې بده وخت کې بده دښمن د دو خوانه جنگ راکميږي هم د خپل تعلیم او تربیه په صلا زیاتر کوشش کی زمانه وخت ته کافی موجود دي او په یان حال کې هغه صاحی چې دی په نخ کې لکه په دیورستۍ کې تاسو ګورئ چې د افغانستان ورشمه شر دیورستۍ پیخو چې په خاص ډول په کابل کرامه بنت شولي ډیر زیات ناراحته کوي دي او زکه چې د افغانستان دولت او د افغانستان خلکو په کل کې مخالفینو ته غیږه خلاصه کوي چې تاسو د جنگ جګړو نه لاس واخلئ او د سولو خبرو ته بصري کین کله ناکله یو سره کر معلوم شو خو دا څو سره کونه د سولو کونه یاد بش خبر اترو سره کنه متاسفانه چې دا به هم واقعي نه وو او سی به یو په ډرامي شکل باندې را معلوم شوم په واقع ډول باندې مونږ د افغانستان د دولت مخالفینو په خاص ډول باندې د افغانستان دولت پی حساب کوي د خبر اترو د پاره هغه د طالبانو د تحریک خبره ده چې تر اوسه پور طالبانو تحریک هیڅوک لانی د حاضر شوی چې په مستقیم ډول د افغانستان دولت سره کیني خبر اترته دي کین نو بیا د افغانستان دولت مجبور لکه مخه چاتوري د جنگ په مختلف شوې د افغانستان په دولت باندې تطبل شوې د خپل هيواد ساتند پر د خپل اصول ساتند پر د خپل د سولې سبات او د امنیت راوړلو خاطر باندې مجبور چې جګړه هم تر سره کړه سولې د غکتر څنګه جګړه هم تر سره دي جګړه په مختلف ساحو کې زور خسته ده په دوي د درې روز کې تاسو ګورئ چې د شمال په ولایتونو کې د افغانستان ولاسمشره او د امنيتي قوتونه متواجدي چې په هغه ساحو کې دوی مخالفین غواړي چې یو ځل بیا د شمال ولایتونه خدای نه خواسته دي نارامه کې نارحته کې تسهیل دي چې د افغانستان ولسمشر یو ورځ وړاندې د شمال د ولایتونو د مشرانو او سپینګيرو سره په سره باندې کتله او په پلس سره حت باندې یو څه مونږه عملیات موافقه نه دي مونږه مجبور یو بعده بدخشان و الیا <سؤال> غپنور صاحب کې په سلول کې زمينه برابري کې هوا موسر مرساعدت کئ موږ به پنور صاحب کې خپل عملیات ته دوام ورکړو ترسو د دشمن د دې لپاره دومره وزه پوچه هغه د سولې لپاره حاضر شي او په خطر هم همداه غمت راکېږي خپل شایع فکر کوي چې دوښمن و دومره په جنگ کې وځه پلي شي چې بل اخر رسول ته حاضر شي کچیرته دوښمن لريختيام په جنگ سره ضعیفه کيده او پاتېرو 15 کلونو یا 12 کلونو کې موږ تاسو شیدانو چې جګړه روانه ده هوایي هم حمله تر سره کیږي بمباري تر سره کیږي وجلکيږي کی نیولکيږي کی د جنگ په جنگ کمالي کې مرسته نه ده که لا هم جنگ ګرم شوی دی فکر کوي د جرمنی عملیات په د جنگ په کمخت کې یا خصوصا د وړي پراتک سره چې ویل کیږي شاید جنگ ګرم شي مرسته کوي چې ریښتیا هم افغان ځوکونه وو ته انګی چې وسلوال ضعیفه کی تر هغه وخت پورې خو یو خبر سره حکومت وصول چې د پاکستان خلقو باندي د ډیر کلونو نه نه 15 کونه بلکې 40 کونه راپدی خواته د جنگ تپل شوی دی په مختلف نمونه او په مختلف بهانو باندې دا جنگ دا دوام لري د مختلف هوادو نو او د نړيوالو او د منطقي د هوادو د غټ په خاطر دا جنگ دا دا دی بدون شک ابدا چې افغانانو ولې د دې جنگ نه ځانته خلاصون لار نش پیدا کولې مته ستنوخه به ولې چې هم نیمګړتیا وي دلته شته دي او هم جنگ لکه څنګه چې مغلقه پیچیده شوې ده مغومره د سولې لپاره هم مغلقیت او پیچ پیچګیدگی راه مې تا کړی دا Uh, د دا افغانستان دولت مر مخ کې دوی ویل چې جنگ د دې په خاطر باندې کې چې سولې ته زمينه برابر کې حغه ک د جنگ جګړو په واسطه دښمن د مابین اورل دي او کله د جنگ جګړو په واسطه باندې او د دفاع په واسطه باندې دښمن دومره ضعیف کوول دي چې دښمن په پوجې په دې باندې چې هر اهداف چې دوی په فکر او په ذهن کې لري د بیلګې په ډول باندې ورغړي چې دوی به په سیاسي او نظامی قدرت په افغانستان کې خپل واکه واخلي او د ارګ تا د نوتو خوب او خیال زکل طالبانو تحریک د دې مزي په سلابه نکټلې وی چې په ار کې ژوند کړی د پښپاکل افغانستان د حکومت کړی دی چې شک نشته دی په هغه وخت خپل زمان ک تر هغه پورې دومره وزه پل شي چې دوی پوه شي په دې باندې چې موږ نشو کولی د جنگ جاګړو د لارینه په سلام باندې خپل اهداف ته چې هغه د افغانستان سیاسي سی قدرت اغلس راوړي دا کس نه چې bale هغه لشيقطا صورتلونکي په سر لیته یا د هوا په گرمیدلو سره وضعیت په کوم ډول ګوري فکر کوي چې په وضعیت کې به خواله نشي نظر د اوس کوم عملیات روان دي د زینولسوالي د بیرته نیول لپاره او کنه فکر کوي چې جګړه به لا هم دامه پیدا کوي او هغه د حضرت خلاص په قنقوله شریق شریق په بخانوارد نو تاسو معلومه چې افغانستان دولت په همدی هدف ته جګړه تر سره کوي په همدی هدفي عملیات د تسفیوی عملیاتو نومي ورکه دي چې وکول شي هم دښمن دوم روز پی او هم په ان حال کې کچیرته دوی آمدګی نسی د په سرلنی یا د وڑی عملیاتو د پاره چې د هغه عملیاتو دوی په سلام باندې مختلف کی او یی قطعا د مابې نېوسی خو تاسو معلومه ده چې د افغانان جګړه د مختلفو هوادونو مختلفو استخباراتي کاري او د تحمل کاولو او د تجس کاولو په اساس باندې را باندې شوی دا اوس حمله ادامه لري او هوادونه هم بعضی پدیر مشخص دور باندې وځي دي چې هغه پاکستان هواد او د پاکستان خاور د پیختار کې ور کار شوی دا او شو د نور هوادونو ا ا پیسې لا باندې با دا وينه بعد استخباراتي دالو نه او د نورو چینلو نو دوی ته پولي او پیسو امکانات په برابريږي نو کېدې چې په راتلونکو په سرلیک کې یا په وودي کې جنگ جګړه یا زلبيه بدون شک نسبتا زور واخلي خو دا زوربه په زه فکر نه کوم چې په دې صحت کې او سره کثیر تجربه چې خو خوده لمن غو تاسې د هاغه وخت نه چې کله نړیوال قوتونه چدلته دی او لکه 15 زور په خوو شاکل تشتون دلو دغه د افغانستان نه لاړ او ته لوست امنیتي ترلون رو په اساس باندې یو محدود تعداده پاتې د پا افغانستان کې نو کل ټول مسؤلیت امنیتي او دفاعي د افغانستان د امنیت زوكونو په ګو باندې دی دښمن چې کوم اهداف ترلاسه کړل هغه اهداف ته دو دوی نه رسیدل سره د دوی جګړه په باز ولایتونو کې خارون تر نږدې کړل خو هدف دوی په دوامداره رول باندې نه دیولي خصوصا په تیر کال کې موږ تاسو تجربه درلودل چې دوی هرڅومره فشار نه چا کار تر سره نه خو بیا هم دوی په انتهاري حملاتو کې او په خارونو کې چې په ملکی افراد باندې دات تر سره شی وي دي په غو کې متاسفانه چې اګراف د مرګ او ژوبلې یو څلور واړ لاړه ځکه د جنگ پولیسو کوم غو تاسول د جدي کوم اهداف ته خاص نه درول بلکې دوي خپل اغه لیدلور بدل کړو خارون ته توجه وکړه او په خارونه کې غلط چکی عملیات په تاسف سره چي تر سره کړ لوز موږ هوادوال پکې په شهادت باندې ورسیدل چې د دا افغانستان دولت په دې ته توجه کړي د خاص ډول باندې د کابل امنيت او د نور خاورون امنيت څنګه کوله شي دغه دغه مخم په سلام باندې ونيسي خو تاسو ته معلومه ده چې جنگ جګړه بیدون شک داوام لري زکات او سپور له مالا څخه په اول جملات کې و لري تر سپور داسې څراک نه معلوميږي چې د افغانستان د دولت مخالفین په خاص ډول طالبان دي دی. د ته حاضر شوی چې د افغانستان د دولت سره د خبري وکی او بل اخر به دا خبر دی و نتیجی ته ورسیږي خبري کې دیم په ډیره ټیټه سطح باندې کلا کلا پورته کیږي یا هغه افراد او اشخاص چې د طالبانو په نمایندګي باندې کلا کلا د متحده عربو او یا پنور هوا دونی کې سر راټوليږي او خبری سره کوي هغه هم پرسمی د ولباندي په غیر رسمي د ولباندي مګه تاسو ګورو چې د افغانستان د مدني فعالان او یا نور څو غوړي چې دغه زهنيتونه به اسلام ان سره را برابر کې اماده مزو مذاکرې د افغانستان د دولت سره یا د افغانستان د دولت د سولې د شورا اورګانو سره فکر کوم تر اوسه پورې دا سیند نه حاضر شوی خو د افغانستان دولت مرته ویل چې خپل د سولې سیاست ته هم ادامه ورکي دا سیند چې د افغانستان ولاسمشر یا د افغانستان امنیتی قوتونو مخالفیینو پوړان باید دغه ولاسمشر غیام څو د ځمخ کې خغلې شهرخ په بخنه سره یا د نوکړه چې لدی روسا با اصول د جګړې په میدان کې تر لاسه کی فکر کوي د جګړې له میدان څخه به اصول تر لاسه شي خه ملک مخ چاته ویل چې دا په کُل کې په خوا همدا کو د افغانستان او لس 18 ویلی او 9 ویلی مرطولي چې د افغانستان په امنیتی قوتونو من د افغانستان فالکو د اجنټه پل شوې ده منګه جنگ د دې لپاره کوڅ سولره مابنت کی هغه دپ خاطر چې دشمن وزه پلشي او د دشمن پويشه په دې باندې چې نور هغه خوب خیال چې د ارک او د سیاسي قدرت د لاسرول دی هغه نه لرم د دې طریقہ بنا اندوی به دته مجبور شي لکه بلګشت دی بلګبلر همغه تاس په د دوی کلو کې لیدله د حکومتياراته د دا افغانستان دولت سره د یو ځای کېدل او خپل سیاسي او, او مدني فعالیتونه د قانون په اساس باندې وست تر سر کې داول حاضر شو د پدې باندې پوښو چې زه د جنگ جاګرو دلاري هاغه خوب او خیال چې زه ګور طالبانو سم په دې فکر کې دي چې دوی به وخت تر لاسه کړي انداسي دا امید ویل لري چې وخت به بیرته ورسیږي بله زب ته تاسف سره وایم چې کله چې نړیوال د افغانستان په خیسپ کې کړلې په 2018 میاشتو کلو نو کې قوتونه تقریبا صفر تر نږدې کړو راول سوال طالبان یو ذہنیت ورکړ شو د طالبانو حمایت کوون کو او د طالبانو مرسته کوون کو د یو ذہنیت ورکړي نړیوال وزي د افغانستان او کله چې نړیوال وزي د افغانستان امنیتي قوتونه د دا افغانستان دولت نشکوله چې د ستاسب مقابل کې ودريږي موږ مرسته وکوم کنه سره کوو تاسو به په اثر ډول باندې سیاسي قدرت په افغانستان کې تر لاسкай د جنگ جګړو دلاري اما خوشبختانه چې د افغانستان امنیتی قوتونه د افغانستان خلکو په کله کې د دا افغانستان دولت پدې باندې وته وانه دل چې دغه هدف د روسي دود لپاره د دود لپاره خند واقع شي او د پیسلامندۍ شاته وي. موضوع... سراد دی چې سراد د خوره کې سراد دی چې په دغه وخت کې د دو دوی حمایت کون کې هوا دونه په خاص ډول باندې پاکستان د زمينه د برابر کړی طالبانو اړیکې د او تعداد د منطقي د نور هوا دو سره هم په سلام باندې وصل کې چې اغاز ما اشاره روسي چین او نور هيوادون ته د چیو سره په شکل د اشکاله باندې پاکستان سره په خوانه اړيکې ډېر غختلې او کوي طالبان لري او لرودلې ورسره چې هیڅ شک نشته چې دوی سره هم رابطې قائم شي روسی په دې خاطر د طالبانو سره رابطه قائم کړل چې کچې ته دوی سياسي قدرت رسېږي کاوي ته د ذهنیت ورکل شي او د فکر ورکل شي چې طالبان یو ځلې به قدرت رسیږي کله چې قدرت رسیږي تاسو مخته مخته دوه سره سره اړيتي لري هغه ک په نظامی له هسته سم رسیږي ک په سیاسي له هسته سم حمایتي به به تاسو ترخه اړي کلري په دې موضوع تم رازو اکثره وخت خغل شرقي نیواکاداکیږي په یوسیمو کې مثلا په ننګرهار خوګانو کې کندوز کې بغلان کې فو نور سیمو کې عملیات تر سره شول عملیات هم کامیاب تر سره شي خو یو مشکل شوه دا د کله چې افغان ځوکونه له عملیات ورسې بیړتل سیمو څخه وزي بیا وسلوال مخالفین آل تا واکمنيږي واکټ سیګیا د غرسې مې کنټرول پلاس کې اخلي سبا دوشې په دې برخه کې کله چې دا وسل مثلا د زمونی عملیات پیل شي کله ک کوم وسوالې لوستوالو څنګه ولکيږي حل ته باید په کوم پلان باندې کار وشي تر څو وسلوال ونه تونه چې بیرته سیمه ته راشي خا دا وړ ډېر مهمه خبر دا او ډېر خصه سوال موکو یو خداسل چې کله چې عملیات سره کیږي د افغانستان امنیتي قوتونو په دومره حد کې مندي چې په هر او ليش او په هر ځای کې دي ځکه چې د افغانستان جغرافیه ډیره پراخه ده او زمون قوتونه په دومره حد کې ندي چې په هر ذکر دي قوتونه الته ترشابه نه پریدي دا به پولیسونو پورې ارتباط لري چې ولوسونه څنګه الته د خپل او بقلو با با باندو او د قریونو په سلابه اندافا کوي هغه موږ تاسو ګورو چې په مختلفو طریقو باندې د وانستان دولت په دې برخه کې کار کوي هغه ک د محلي پولیسو خبردارته محلي پولیسي یبز کوي یاد د د خلکو د راپورته کېدل چې خيزش مردومي په شکل باندې ورته ویل کیږي د هغوی راپورته کېدل بل اخر د خپل منطقي او ساحه اندافا کول د کمونیتیق او د دفاعي دفاع قوتونو چا غازمنګه اردو او وتهونه په سر یې هغه د منندي چاوبید هم عملیات تر سره کوي چې هم په ساه کې وي په پراخ ډول باندې پاتشي په عین حال کې د افغانستان دولت ته په کار داد لا غوري د افغانستان دولت په دې باندې وس هم اعتراف کوي خصوصا په خوکه ډیر زیات اعتراف کوي خو غلي کړی بار بار په دې رابطه باندې ویلو چې زمنګا جنګ جګړه یو برخیز مونږ خپل محلي چارواکي مې بدون د شک کړه د دې کې هیڅ شک نشته د روان دا سن ولسمه چې وقتان فوقتن تغیرات تبادلات او تبادلات راوړي کغه امنیتی قوتونه پولیسو کېږي کغه په محلي چارواکو کې د پنور کېږي په همدې هدف باندې چې یوخه حکومتولۍ را مابین ته کې د خلکو باور ماندی په حکومت او دولت باندې زیاته کې چې جوګه تاثیره پورو نه گزارښت د ستاست مطباع باندې لارې مونږ او رو بدون شک په هیوات کې داسې شته دي چې Uh, حته عادلې او قضایي ورګون نه په ډیرو ساحاتو کې شتون نه لري او وجود نه لري دو او به کې شتون دو او وجود هم لري په بعضو ساحاتو کې الته د دوه فعالیتونو او د دوه فیصلې د افغانستان د خلکو او د منتقو د خلکو په صلا باندې د یوه وخت او زمان ډیر نسی او یا په باورمن ته دی باندې تاسو ګورئ چې مخالفین ته دی رجوع کوي یعنی دا هغه سیده چې منګه د دې زمينه برابر کړی چې منګه خلک د مخالفینو سره وسول کوو. ستاسو د مطبعه پر آپورونو په گزارشات کې کل نه کلم غوړېدلې د کابل په ځړې کې غوړې پهمان سره نخه چې د ناحیه هم الته د عامه نشه د شهري تشکیل ملته وجود لري په دغه ساحه کې منګه سره پورنه درلودل پتیرو کولو کې چې الته د د د د د منطقي وسيدون کي مخالفين ته پناه ورودي او مخالفين نه د خپلو دعاوو او د خپلو غښتنو ادي او قضايي ارګانونو اغوي چي تشکیل کړی د تفصيل په کې یعنی دا په کار د افغانستان دا دولت په عین حال کې چې د کرونتر سرقې خپل هر خدمات چې خلکو ته په وړاندې کی، هر مسؤلیتونه چې خلکو په وړاندې باندې لري خپل محلي چارواکو د د طریقې لري په دې کې هم باید یو ښه اصلاحات را مابینت کی ترڅو پوره د ولسمشر هاغه خبره عملی شي چې ارق او ممبر سره وصل کی ها په دې معنی باندې چې خلک او ولسر خلک او دولت سره وټړل شي نزدې شي تر سره سړد چې افغانستان ولسمشر په دې وروستیو کې نه د اولی ورځي نه د ارق دروازې د ولسون او د خلکو په مخ باندې خلاصې کړې د متاځ ګورو چې د هدا زیات جالس او غونډي الته د ځوانانو مشران او قومي مشران او مختلفو کټګورینانو الته تر سره کیږي خو دا بیا د ندوستان د ولسمشر دا مسولیت نه دی بلکې د محلي چارواکو د ولسموالي په ساته د قریه په ساته باندې د هغوی مسولیت دی چې د خلکو سره څنګه اړیکې ټینګي او څنګه خلک په پاکستان په پا دولت باندې مطمئن او باورمند کی کله چې زمامنه تی قوتونه عمل عملیات کوي دشمن په کول کې د مابینه او وړي لري کیه خلک د دولت ته لټړ لري ځکه ځکه تاسو معلوم دی تجربه په همدې خلله په هغه مناطقو کې چې خلک د افغانستان د دولت تر څنګه ولاړ دي د خلکو حمایت ورسره څنګه څنګه په څنګه ورسره شته دي په هغه ونتقو کې امنیتی ستونزې او د ولسن د دولت مخالفین په هغه حد کې ندي چې خلک په دغه عمر حد کې وزوري وي په هغه شرقيو په موضوع ته هم راځو په دغه روسي کې ولسم شرغنی او سلوس په تانا <تصفح> جندالان تقوت <تصفح> <تصفح> کړه تنتقدونه هم در لودلبل خو همیشنی وکړه کیږي اصلا په افغان قانونو کې مشکل نشته ته ډېر پر مشکل شته په مديريات کېدا یا په رهبرۍ کېد جنگ په رهبرۍ کې مشکلات دي د دغه یو سل سلور شويته تنو جنرالان او تقاوت فکر کوي چې اوسي الټیالي دل کېده شي په داس احساسو شیبو کې چې امنیتی وضعیت راستربل خرابيږي پاکسروسي پا مو کې همداو جنگ روان یا دی یان ضرورت لیدل کېده چې دغه افراد یادغه جنرات تقوی شي خ دلته بلکسره تفکیک سره کو تاسو معلومه ده چې بدون شک منګه پاملتی قوتونو کې ستونځل لري په ټول برخه کې ستونځل لري امنیتی قوتونو منګه سره بیا ورغواله سره بیا راځورکل ټول تاریخي او لزول اسکا له کېږي په لومړی کالو کې منګه د دولت د ته متوجي نه چې منګه امنیتی قوتونو ورغو د سره په 2008 غوږم کال کې ته متوجي شول او په عین حال کې تاسو ګورئ چې ملک څنګه چې د ملي دفاع وزارت بیان وزیر په مطبعه تو ویل چې د 13 کسان په مختلفو برخو کې جنرالان نوو پیسې لا باندې دوی په فعال ډول باندې فعلاً په اردو کې کار نه کوي دوی بيدو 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 غینم د غیر فعال پیسې لا باندې احتیاط کوي او هلته چې سړی غیر فعالوسی او چانه بي داغه نه ته استفاده او غټ نه پورته کوي زه فکر کوم او بي عمر او دغه هم دي تر رسیدلي چې د افغانستان قانوني پساس باندې تقاوت کوي کوم استونزبني اما کچې ته د افغانستان دولت ورته زیولري او ضرورت لري نو ذکر کوم چې به کچیر ته دوی په کور کې هم ناسوسی زکه دو دوی د افغانستان د امنیتی او دفاعي قوتونو کډرونه دي به په دو دوی نه کار وخصه شي خو افغانستان دولت هميشه کوشش درکړي چې څنګه په مديريت کې بيدوند شکه پر رهبرۍ کې بيدوند شکه په مختلفو سطوح کې سطو مشکلات شته دي د افغانستان دولت تاسو ارته ګورم په 3 کل کې ول څه د فیم مونږه د ملی امنیتی قوتونو مشران حتی رئیسانو وزیران په څور او ځای تغیر تبیل ک په ټیټ رده کې څو ارته تغیرات دا ته یاندا دې بل هدف ته پر نتر سره کی لا دې هدف ته ورسې کیږي دا مدیریت قوي کی او کوله شو د جنگ په ډګر کې د افغانان امنیت قوتونو خوځلېږي او سلاصت افغانان ته راځي دا یو سیاسي شنن کای امین الله شاریق کورماد اف دوستانو ډیرا مانه کوله تاسوخه هم لرنه د ما خلوبې هم غذر روز پرونه ادامه لري باز هم به ادامه برنامه آغاز روز خوش آمدید در این بخش برنامه آقای احمد زکی آگاه سیاسی را در برنامه داریم و موضوع بحث ما هم عملی سازی طرح هم شهر کابل است آقای زکی سلام سبتان بخیر به برنامه خوش آمدید آقای زکی در نخست در مورد اینکه این طرح این امنیتی که قرار از عملی شود به خاطر امنیت شهر کابل بیشتر در این طرح روی کدام موضوعات تاکید شده و این طرح چقدر میتونه که به خاطر وضعیت امنیتی شهر کابل و بهبود وضعیت امنیتی شهر کابل و جلوگیری از حملات انتحاری و انفجاری مفید باشه و موثر تمام شود بسم الله الرحمن الرحیم سلام به شما. شما همکاران تخنیک برنامه و بینندگان محترم تلویزیون آریانا نیوز ببینین ما کشوری در حال جنگ هستیم و بجا هست که هر از گاهی در قسمت طرحهای امنیتی کارشیوه ها و راهکارها بازنگری صورت بگیره باورم این است که با بازنگری روی طرح امنیتی ما شاهد بهبود نسبی وضعیت خواهیم بود یعنی خالی از خیر نیست ولی ما در گذشته ها هم گذشته های نه چندان دور ده. یعنی بعد از حملات انتحاری ماه قبل به خصوص بالای سفارت آلمان طرحهای امنیتی را شاهد بودیم ده. که حکومت در پایتخت به خصوص در ساحات دیپلمات نشین روی دست گرفتن موانع را اینا ایجاد کردن و نقاط بازرسی را افزایش دادن اما با آن هم ما شاهد نفوذ دشمن در داخل پایتخت و شاهد عملات خونینی در هفته های اخیر بودیم ما چند تا موضوعی را که روی ازو در تر تاکید شده روی ازو یک مکس میکنیم اما بحث امدهش که دولت روی او تاکید داره مسئله ماهنگی میان نیروهای امنیتی و دفاعی است چیزی که واقعا در در گزشته نبوده و نسبت عدم موج... نسبت عدم هماهنگی میان این نیروها دشمن میتونست کار خدا انجام بده و او جایی را که میخواست آمار قرار بله. در گذشته ها هم پلان های امنیتی در های امنیتی وجود داشته بعد از حملات ماه های گذشته که صورت گرفته واقعا چون این هم بوده ترها ترهای ریخته شده اما چرا او ها نتیجه در پی نداشته و حال هم ما چقدر میتونیم مطمئن باشیم که طرح که فعلا روی میز رئیس جمهور است و در روز بعدی قرار است که مهمترین نکات از اعلام شود و ای در دست رسانه ها و مردم بالاخره کل در کل ای طرح اعلام شود چقدر میتونیم مطمئن باشیم که ترح می واقعا طرح نتیجه میده و واقعا میتونه تر جلوگیری کنه از همچو مشکلات در پایتخت بدون شک هرچند که ها هم نقش خود دارند بدون طرح نمیشه یک برنامه را عملی ساخت ولی در کنار طرح چیزی که ما کمتر داریم با تاسف او نبود یک تعهد نسبت به وظیفه و مسئولیت پذیری در راستای انجام وظیفه است و در کنار از او متاسفانه بخش تخصص هم از طرف مسئولین بلندپایه نادیده گرفته میشه در بخش تقرری ها ما با تاسف شاهد ازی هستیم که افرادی که در مسائل امنیتی بهتر میدانند تجربه دارند تخصص دارند بنابر ملحوظات سیاسی و انگیزه های متفاوت دیگری اونا در این سمت ها گماشته نمیشه ای یک مسئله است که وجود داشته موضوع نفوذ دشمن در درون صفوف نهادهای امنیتی و دفاعی یک بحث بسیار کلان است که تا به حال متاسفانه حکومت روی از این تمرکز نکرده شهروندان افغانستان مردم افغانستان در مجموع احزاب نهادهای مدنی هر از گاهی حکومت متوجه خلا و نقص ساختن ولی با تاسف فکومات حکومت حالا متوجه این مسئله شده بعد از گذشت سالها و زیانهای مالی و جانی بیشتر موضوع باید. فساد مهم. موضوع فساد هم بحث بسیار کلان است که یک استکاک در راستای انجام فعالیت و یا برنامه های نهادهای امنیتی و دفاعی به وجود میاره و در مهم. کناری از با تاسف ما شاهد یک سیاست زدگی در, در درون نهادهای امنیتی و دفاعی هستیم ای از جمله معلفه های هستند که سبب کندی کار نهادهای امنیتی و دفاعی می تا ما به سراحت گفته شما ببینید ما در یک کشوری که رقابای منطقی داریم درگیر رقابت های جهانی هم شدیم و به هر روز هم در این کشور خون میباره متاسفانه شورای امنیت ملی ما به جای ازی که افراد بسیار توانمند و آگاه در مسائل استراتژیک نظامی و تروری و امنیتی بگمارن اونجا هم مسائل سیاسی بشتر که شما از ناماهنگی نهادهای امنیتی گفتین حالا این تر چقدر میتونه که اماهنگی ایجاد کنه و یا اماهنگی را باوجود بره بر بین سه ارگان امنیتی مثلا وزارت داخل و وزارت دفاع ریاست امنیت ملی و همچنان این بتونه که تصدیرات خدا و یا ترهای داشته باشن بر کمربند های داخل پایتخت و همچنان چقدر اصلاحات با میان خواهد آورد در نهادهای امنیتی در توافق نیروهای امنیتی اردوی ملی و دیگر نهادهای امنیتی واقعا اگر جناب رئیس جمهور رئیس اجرای حکومت و شورای امنیت ملی در مجموع نهادهای سیگانه امنیتی و دفاعی اینا واقعا قضایی را زیر نظر داشته باشند خودشان مدیریت و رهبری بکنند باور ایست که اگر اما در میان نیروهای امنیتی و دفاعی به وجود بیاید یعنی در کار امنیتی یا برایندش قابل توجه و مثبت می باشد که چیزی که ما تا حال نداشتیم موضوع بعدی از اون بعد از موضوع امانگی تقویت نیروهای امنیتی دفاعی است یک بحث خیلی مفید است جالب است اگر حکومت و نیروهای خارجی که در کنار قوتهای بومی ما قرار دارند اینها توجه بکنند روی تجهیزات اکمالات و آموزش بیشتر بر روز نیروهای امنیتی و دفاعی ما اینها بیشتر تقویت شوند این هم مثبت است و ما میتونیم از این نتیجه مطلوب و بدست یعنی موضوع بعدیش بحث روی تقویت نیروهای کشفی و استخباراتی است چیزی که در اثر نبودی از او متاسفانه دشمن میتانه با آسانی و در همکاری با به اصطلاح ستون پنجمی ها خود به او اهدافی را که از قبل تعیین میکنن برسانند و اهداف مهم استراتژیک آماج قرار بتن در این راستا هم گفته میشه که توجه و دقت کامل صورت میگیرم در نقاطی که نیاز از پلیس افزایش پیدا بکنن نقاط آسیب پذیر در اون نقاط هم ساحاتی را در نظر دارن که و دروازه های کابل فکر می کنم برنامه است که بیشتر روی امنیتش تاکید کنن اما باز هم سوال شهروندا ای است و افکار آمه و متوجه از این بحث میشه که در گذشته ها یک چنین وعده ها و طرح هم ارائه شد وعده ها و مردم سپرده شد ولی نتیجه ما جز تداوم دهشت افغانی و اعمال تروریستی شهادت بیشتر مردم ما به اعتباری بیشتر حکومت نزد افکار آمد در داخل و خارج از کشور چیز دیگری نبوده ما در گذشته هم شاید یزی بودیم که کشور چین اسکنرهای رو به دولت افغانستان دادند که اینا بتونن از استفاده بکنن متاسفانه که از او استفاده صورت نگرفت چرایی مسئله حکومت طالب و شهروندان افغانستان واضی نساخته سوال که از افکار آمد از افکار عامه باقی مانده این به این مسائل باید حکومت بپردازه در کنار از که طرح ارامتا یعنی مردم را هم باورش افزایش بده برای عملی شدن طرحهای آینده حکومت حالا قیزکی چرا این طرح تنها برای امنیت کابل فرریزی میشه ما با شاید حملات انتحاری و انفجاری در ولایت هم بودیم مثلا در ولایت ننگرهار در این آخر در سی سیف دی چلدرن این هم میتونه بیانگری باشه که مخالفین مصالح دولت نه تنها در پایتخت بلکه در ولایت هم تحرکاتشان بیشتر شده مثلا میبینیم فعالیت های گروه های مخالف مصالح دولت در ولایت سرپال بدخشان فاریا و نیمروز هم سالینا. یعنی چرا ما نمیتونیم که یک طرح سرتاسری در تمام افغانستان داشته باشیم که تنها بر پایتخت سوال بسیار مهمی است بدون شک که حکومت وحدت ملی هر حکومت در راستای تامین امنیت تمام شهروندان افغانستان مکلفیت دارن نه تنها پایتخت نشین ها ولی آل که این طرح مطرح شده عملی میشه ما از این حمایت میکنیم ولی سوال باقی است چرا تنها در پایتخت و به نظر ما چرایی ای مسئله است که حکومت یا توانی از این نداره که در تمام افغانستان یک چنین طرح را روی دست بگیره و او را عملی بسازه ای و ای بدون شک یک سوال را در افکار عامه به وجود میاره که چرا تنها پایتخت آیا تنها حکومت مکلفیت داره در قسمت پایتخت ها و یا یکی ای ای توانمندی را نداره که در عین زمان این طرح گسترش بده و عملی بسازه در تمام کشور در حقیقت خود نقض قانون است که حکومت تمرکز میکنه تنها بالای پایتخت و یک دوگانگی ایجاد میکنه شهروندای درجه یک پایتخت شهروندای درجه دوی غیر پایتخت این ای ای مثلا باید جدا رفع شود حکومت باید بکنه که در عین زمان که در پایتخت چون پایتخت نفوسش بیشتر است و پیچیدگی های بسیار زیاده داره و رسیدگی به امنیت پایتخت یک مقدار مشکل تر است از اینکه حالا نیروهای تو عملیات جدید را آغاز کردن در شمال افغانستان به خاطر سرکوب گروه های مخالف مسلح دولت به خصوص گروه داعش توسط تیارای بی 52 حالا این عملیات ها چقدر میتونه در کنار عملیات زمینی نیروهای امنیتی افغان کمک کنه نیروها را در قسمت سرکوب گروه های حراس افغان از قوا بدون شک که حملات هوایی موثر است بیشتر موثریتش محسوس است و در و اواخر ما شاهد هستیم که طالبا در خطوط جنگ اونجا کوتا آمدن و به حملاتشان در شهرها پرداختن حملات انتحاری را با یک روی کرد جدید و آماج قرار دادن افکار اهداف ملکی را به خاطر ازی که بالای حکومت فشار بیارن این خود بیانگری ازی است که جنگ در خطوط مقدمه به هوایی ای اثرات خود داشته ولی آنچه که ما از حکومت میخواهیم جدا ما طرفدار تداومی حملات هستیم چه در جنگ پیاده نبرد در خطوط مقدم و چه تداوم حملات هوایی ولی یک مسئله بسیار مهم است مسئله است که حکومت موازی با تشدید حملات در خطوط مقدم در فکر تامین امنیت شهروندا هم باشه به خاطر ازی که یک خلا و نقل که حکومت از او برخوردار است و دشمن از در آینده ها هم استفاده خواهد کرد به خاطر از که دشمن متقبل تلفات میشد دشمن خطوط عدس میتا مناطق تحت کنترل خود ادس میتا بنا یگانه ابزاری که در اختیار دشمن قرار داره و بتانه آسیب برسانه به شهروندان افغانستان او مردم در برابر حکومت استاد بکنه و اعتراضات صورت بگیره او تشدید حملات انتحاری و آماج قرار دادن اه اهداف ملکیز حکومت باید توجه جدی داشته باشه اکثر اکثرا انتقادات هم وجود داره و گزارشات هم وجود داره که تعیین افراد اشخاص در نهادهای امنیتی حتی در صف نیروهای اردوی ملی و امنیت ملی باعث نفوذ و یا چی میگن نفوذ بیشتر بیشتر شدن نفوذ مخالفان مصالح دولت در نهادهای امنیتی و در صفوف نیروهای امنیتی شده باشه شما در این مورد چه گفته ما به عنوان شهروند بارها اعتراض کردیم از طریق رسانه ها گردیمایی ها نشست های خبری و حکومت از سالها قبل اشدار دادیم که در قسمت تعیینات در نهادهای امنیتی و دفاعی توجه بسیار جدی صورت بگیره ما شاهد قتل و به شهادت رساندن سربازای خود توسط امسینفی هایشان هستیم بارهایی امر تکرار شده حتی نیروهای خارجی توسط نیروهای امنیتی ما که اونا در حقیقت مخالفین مسلح بودن نفوزی های دشمن بودن در اونجا جای به شده بودن خارجی ها را آماج قرار دادن و امی نفوزی ها هستن که انتحاری ها را کمک میکنن تا به نقاط معین برسن این یک بحث بسیار مهم است بس. که امروز حکومت روی در طرح جدید خود طرح نو بس. که باید در کابل قرار است عملی شود روی تقویت نهادهای کشفی و امنیتی حکومت دارد توجه میکنه امیدوار هستیم با تقویت با یعنی نهادهای کشفی و استخباراتی این مشکل هم رفع شود این یکی از مشکلات بسیار کلان است که یعنی دشمن با به آسانی به اهداف میرسانه و حکومت به اعتبارتر و مردم افغانستان هم متضررتر از قبل میسازه آقای زکی حالا رئیس جمهور به تازگی هفت مسئول امنیتی را که دو جنرال هم شامل از می باشه اینا را برکنار کرده حالا میتونیم بگیم که برکناری ها میتونه که کمک کنه و یا مفید تمام شود در قسمت جلوگیری از تحرکات مخالفین مصالح دولت و یا حملات انفجاری انتحاری در پایتخت و ولایت ها به خصوص در پایتخت بدون شک که اگر سیستم مکافات و مجازات که ق... تا گذشته وجود نداشته این سیستم ایجاد شود آ... ب... کسانی که ب... غفلت وظیفوی دارند ناتوانی دارن کمکاری دارند اینا بر کنار شوند به نهادهای از و قضایی معرفی شوند مورد پیگرد قانونی قرار بگیرن و کسانی که زحمت میکشن تلاش میکنن در راستای تامین امنیت مردم و در راستای خدمت به وطن اینا مورد تقدیر و تشویق قرار بگیرن و و در کنار ازی چون وضعیت خیلی حساس است وضعیت خیلی شکننده است ما در یک وضعیت ناگوار قرار داریم غفلت چی از سطح ریاست جمهوری حتی تا یک سربازی که در یک پوسته مکلفیت داره غفلت ما به یک وضعیت ناگوارتر طرح سوق میتبنان. رئیس جمهور رئیس اجرایه شورای امنیت نهادهای امنیتی و دفاعی اینا خود در کنار از یک تعداد بر کنار میکنن روی سازکارا روی کارشیوه روی طرها روی تعهد افراد روی تعینات افراد متخصص و متحد روی نظارت و تفتیش توجه بکنن که در قسمت باورم تنها انفکاک تنها طرح بدون سایر معلفه ها ره به جای نخواد برد و گذشته های تلخ در آینده ها هم تکرار خواهد یعنی شد یعنی در صورت که تا اصلاحات در نهادهای امنیتی وجود نیاید در امنیتی کابل میتونیم بگیم که مفید موثر تمام خواهد شد اگر اصلاحات بنیادین در نهادهای امنیتی و دفاعی در کل در حکومت حتی در بخش های سیاسی به وجود نبیاید ما نمیتونیم بگیم که امنیت تنها توسط چند هزار پولیس تامین میشه در شهر کابل زمانی ما میتونیم تضمین کنیم امنیت شهر کابل و سایر ولایات افغانستان که هر شهروند افغانستان با رضایت مندی از حکومت خود احساس کنه که خودش پلیس است و در کنار حکومت و دولت خود ایستاد شود درست است که حکومت این طرح روی دست داره این مازی حمایت میکنیم این را به وجه درستش عملی بکنه ولی در راستای کسب رضایت مردمم دولت که مشروعیتش بالا میبره تقویتش میکنه هم باید راکارهای را داشته باشه در ارتباط به اشتغال زایی در ارتباط به عدالت اجتماعی حاکمیت قانون این مسائل است که با در کنار مسائل امنیتی ممت واقع میشه امورات امنیتی را تقویت میکنه باز ما هر فامیل هر شهروند هر منطقه کابل من حیث یک نهاد بازرسی پلیس و امنیت ملی در کنار نهادهای خودشان وظایف خود با رضایت کامل انجام میتن در صورت است که وضعیت کی حالا میتونیم بگیم که برکناری افراد از مقام میتونه مجازات باشه بشن و یا اینا باید از نهات که مسئولینی که در نهادهای امنیتی هستن اینا متهم میشن به کمک و یا همکاری و یا غفلت وظیفوی اینا باید در پلوی از اینا برکنار میشن باید مجازات دیگه مانند اینا باید از محکمه شوند و قانون چیز را که ایجاب میکنه برای این تطبیق شده قانون ببینین گرش در افغانستان نگرش های وجود داره اگر ای عمل کرد ها یعنی انفکاک ها برکناری ها اینا عاری از نگرش های سیاسی باشه از نگرش های قومی باشه انگیزه های منفی او دخیل نباشه بدون شک مورد قبول شهروندا می باشه ما از استقبال میکنیم در کنار ازی که افراد نابکار ناتوان ضعیف مفسد و غیر مسئول که مسئولیت خود در قبال مردم و وطن ادا می کنند بر کنار میشن جدا مورد پیگرد قانونی قرار بگیرند اینا بس نهادهای عدلی و قضایی معرفی شوند و در او زمان است که در آینده ها هم کسایی که کمکار هستند مسئولیت پذیر نیستند بالای روحی اونام تاثیر میگذاره و حتی کسایی که در داخل نظام همکار مخالفین هستند اونها هم دیگه جرات نمیتونن بکنن و زمینه برشان مساعد نمیشه و این جدییت در راستای مجازات و مکافات به نظر آمد چیزی که در گذشته ها نبوده خیلی موثر واقع میشه در امر تامین امنیت برای آینده ها تشکر با تشکر بسیار زیاد از آقای احمد زکی آگاه سیاسی که در بسیار ساعت با ما بودند خیلی ساعت برنامه ی آغاز روز در همین جا با پایان میرسد